د هر څه مخ کې ټول زده کوونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم. ټول لیدونکو او اوریدونکو زه ولی الله پیرزاد یم. خدای دې وکړي چې نن یې درس تر پاره سره بدرګه کوي. سیمپ اتم مضمون بیولوژي دی. موضوع مو د حیواناتو ډلبندي ده. صفحه 143 243. لومړی راځو د حیواناتو ډلبندي وایي. لومړی موږ د حیواناتو ډلبندي باندې خبرو کوو. لومړی د بیولوژي موږ ټول پوهیږو چې بیولوژي هغه علم دی چې د ژوندۍ موجودات څخه بحث کوي. د بیولوژي یو څانګه موږ ورته وایو چې موږ وایو زولوژي. دا د بیولوژي یو څانګه ده چې د زولوژي په نامه یادیږي. یعنی زولوژي څه شته؟ زولوژي هغه علم دی چې د حیواناتو څخه بحث کوي. څه دی؟ د نامه څخه معلومیږي چې زولوژي هغه علم دی چې د حیواناتو څخه بحث کوي. لومړی د زولوژي کچیر پر دوه برخو باندې وایو چې موږ معلومیږي چې زولوژي نو څه معنا. لومړی راځو زولوژي. زو لو جی د نامه څخه معلومیږي کچیر دا پر دوه برخو وایو چې زو معنا څه معنا حیوان. لوجی چې څه وایي؟ پوها یا بیان ته ویل کیږي. پوها یا بیان. نو د نامه څخه معلومیږي چې هغه علم چې هغه د حیواناتو څخه بحث کوي هغه د زولوژي په نامه سره یادیږي. حیوانات چې دي د حیواناتو ډلبندي چې موږ د وایو یا د هغه ډل په ډلو باندې ویشل باندې وایو. لومړی موږ د وایو چې په ټوله نړۍ کې تقریبا یو میلیون زیات حیوانات پیژندل شوي دي. یعنی په ټوله نړۍ کې تقریبا یو میلیون حیوانات پیژندل شوي دي. د دغه یو میلیون حیوانات چې دي دا د جوړښت د نظر د مثال د رنګ د نظر د ژوند د نظر د اوسېدلو د نظر د چاپېریال په کوم ځای کې دوی اوسېږي د دې د نظر په ټولو برخو کې فرق کوي. دا حیوانات چې چیرې اوسېږي څره کوم اوسېږي آیا په اوبو کې اوسېږي آیا که پر وچه اوسېږي د رنګ د نظر آیا سور رنګ لري سپین رنګ لري څره کوم رنګ لري د اوسېدلو د نظر دا هر فرق کوي. لومړی راځو موږ تاسو وایو چې پوهانو حیوانات پر مختلفو ډولو باندې ویشلي دي. خو د هډوکو لرلو او یا نه لرلو له مخې حیوانات پر دوو غټو ډلو یا طبقو باندې ویشل شوي دي. چې دلته موږ لیکلي د حیواناتو ډلبندي چې موږ تاسو وایو د شمزي او شمزي نه لرونکو له مخې پر دوه ډوله دي. چې شمزي لرونکي یا فقاری حیوانات دي بلې شمزي نه لرونکي یا غیر فقاری حیوانات. یعنی شمزي لرونکي څه معنا؟ یعنی دا معنا چې د ملا تیر چې کوي لري. یعنی شمزي لرونکي دا معنا چې دوی هډوکي لري د ملا پشتې یا تیر لري. شمزي نه لرونکي حیوانات دا حیوانات چې د ملا شمزي یا تیر نه لري. اوس نو راځو دا موږ تاسو په دوو طبقو یا پر ډلو باندې وویشل. لومړی ډله مو وویل شمزي لرونکي حیوانات دا بیا خپله پر یو ډله باندې یا پایلم باندې وویشل شوی. پایلم معنا ډله. موږ تاسو وایو کورداتا پایلم باندې وویشل شوی. یعنی دا حیوانات چې دوی ټوله چشي لري د ملا شمزي او اډوکي لري. بل چې څو شمزي نه لرونکي یا غیر فقاری حیوانات دا حیوانات چې دا شمزي نه لري یا غیر فقاری دي چې د ملا تیر او اډوکي نه لري دا پراتو پایلم باندې وویشل شوی دي. دا حیوانات پراتو پایلم وویشل شوی د سپنجونو پایلم یا هغه پایلم یا سوری لرونکي حیوانات پایلم دوه د کچوري بدن یا سولنتری تا پایلم دی. دا حیوانات چې دام شمزي نه لري. درېم ډله چې د پلونو چنجان پایلم یعنی دا هغه چنجان دي چې پلن چنجان ورته ورته وایي. ته دوه ډله یا دومره دي. بل د ګردي چنجان پایلم د ګردو چنجان پایلم دی. بل پنځم ډله چې ده هغه د بندلرو چنجان پایلم. بل شپږم ډله چې ده د پاسته بدن پایلم دی. وهم ډول چې ده د مبصل لرونکي حیوانات پایلم دی. اتم ډله چې ده د اغزي پوټکو پایلم دی. نو موږ تاسو ویلای چې حیوانات هډوکو لرلو او نه لرلو له مخې پر دوو ډلو باندې ویشل شوي دي. یو هغه حیوانات چې هغه شمزي لري چې فقاری ورته ویل کیږي. بل هغه حیوانات چې هغه شمزي نه لري غیر فقاری ورته ویل کیږي. چې بیا موږ ویلای چې شمزي لرونکي حیوانات په دې پایلم ویشل شوی چې د کوردا تا په نامه سره دیږي. بل هغه حیوانات چې هغه شمزي نه لري چې هغه د غیر فقاری دي چې هغه پر اتو غټو غټو ډلو یا پایلمو باندې ویشل شوي دي. لومړی موږ تاسو راځو خپل درس راځو ته هو د دغه شمزي ملرون حیواناتو لړل څخه لومړی پایلم موږ تاسو وایي. یعنی د سپنجونو پایلم یا حیوانات چې سوري لرون کې پایلم چې موږ تاسو ورته وایي. لومړی دا وایي دغه څخه ورسته بیا نور په کرا کرا سره تشکو تشریح کوي.
نن موږ ته سوال د سپنجون پایلم دا کوم حیوان ته ویل کېږي څه ډول حیوان دی وایي دا حیوانات ډېر ساده حیوانات دي هغه حیوان چې هغه د ملا شمزي یا تیر نه لري د هغه څخه لومړی څه شی دی لومړی د سپنجون پایلم دی موږ ته سوال دا حیوانات چې دي چیرې ژوند کوي سره کوم ژوند کوي کومه ځانګړتیا لري دا به اوس وایي چې څه خوراک دی چې څه خوري دا حیوانات په کوم ځای کې ژوند کوي لومړی موږ ته سوال چې دا حیوانات چې دي د سپنجون پایلم چې دي دا ډېر ساده حیوانات دي اندامانا چې دا ډېر ساده حیوانات دي او دا حیوانات چې جوړ شوي دي دا د یو هم اندامانا چې دا د یو ډول حجرات څخه زیات جوړ شوي دي د سپنجون پایلم چې دي د سوري لرونکو حیوانات پایلم چې موږ ته سوال دا حیوانات چې دي چې دوی جوړ شوي دي د یو زیات شمیر یو رقم حجرو څخه جوړ شوي دا یو بل چې دي دا پساکن ډول ژوند کوي په بو کې ژوند کوي دا حیوانات چې دي دا په بو کې ژوند کوي پساکن ډول ژوند کوي دا حیوانات چې دي دا حیوانات چې موږ ته سوال دا حیوانات خپل د وجود پر ساته باندې کوچنی کوچنی سوري لري چې د پور په نامه سره دیږي ګوره یو حیوان دی پرځ مثال لا حیوان دی د خپل د وجود پر ساته باندې داس کوچنی کوچنی سوري لري کوچنی کوچنی سوري لري چې دا سوري د پور په نامه سره دیږي اندا وانا چې کله په بو کې ژوند کوي دوی خپل د وجود پر ساته باندې کوچنی کوچنی سوري لري چې د پور په نامه دیږي چې دا سوري د لارې څخه خپل د وجود غذایی مواد لکه موږ ته غذایی مواد د خولې په واسطه باندې خورو دا وانا په خپل غذایی مواد او اکسیجن د دغو کوچنی سوري لارې اخلي او کله چې دوی په بدن کې پروسه اجرا کیږي د اجرا کې دوه څخه ورسته د اسکولم پر باندې وسره دي چې دغه لارې به چې کیږي اضافي مواد وزي ان شاء الله ترې زه دي خو مو سر خاص شم توجه سي بل د حیوانات مشخص غړي نه لري بل ځنګړتیا د دې حیوانات دا د چې مشخص غړي نه لري ګوره د سپنجونو پایلم چې مرته سوای ګوره یو د دې وا ځنګړتیا مرته سوول چې د حیوانات په ساکن ډول باندې ژوند کوي مثال په بو کې ژوند کوي بل مداوله چې دوی خپل د وجود پر ساته باندې کوچنی کوچنی سوري لري چې مرته غذایی مواد اخلو یا اکسیجن اخلو غذایی مواد د خولې لارې اخلو اکسیجن د پوزې د خولې لارې اخلو دوی به د حیوانات چې مرته سوې د ونه د سپنجونو پایلم مرته وای دا یا شمزي نه لرو کې حیوانات ورته وای د دوی خاصیت دا دی چې دوی خپل غذایی مواد د دغو کوچنی کوچنی سوري لارې چې د پور په نامه سره دي پر مثال زیات سوري لري چې د پور په نامه سره دي صحیح دی پور ورته ور کیږي چې دغه په واسطه باندې دوی د غذایی مواد اخلي کله چې واغسته بیا دوی بدن ته داخلي شي بدن کې بیا پر دې باندې پروسه اجرا کیږي اجرا کیږي اجرا کیږي کله چې پروسه پر اجرا شول اضافي مواد بیا دوی غاړ سره لري چې دا غا لارې څخه مخرج د لارې څخه چې د اسکولم په نامه سره دی چې شي کیږي اترا کیږي اضافي مواد د پروسه څخه ورسته اترا کیږي دا یو بل ځنګړتیا مداوله چې مشخص غړی نه لري دا حیوانات مشخص چې شنو غړي نه لري بل دا حیوانات چې په جنیني ژوند کې یعنی دا معنا چې کله دوی په غوی کې وي یا دوی کله چې زړول کې دي ډېر کوچنی په جنیني ژوند کې وي په جنین کې په دغه حالت کې دوی د خپل د وجود پر ساته باندې کوچنی کوچنی سیلیاوي لري سیلیاوي چې څه ول کېږي سیلیاوي د حیوان د حجراتو پر ساته باندې کوچنی کوچنی ویښته ډولونه شکلونه ستا چې د سیلیاو په نامه دي پر مثال دا حیوان دی کې چیرې پر مثال دا یاد کړه کوچنی کوچنی ویښته ډولونه جوړښتونه لري ګوري ویښته ډول دا دا دی ویښته ډول تاورونه دي چې دغه تاورونه د چیش په نامه سره یادیږي د سیلیاو په نامه سره یادیږي دا کوچني کوچني تارمانان د جوړښتونه چې د سیلیاو په نامه یادیږي په جنیني ژوند کې دوی په دغه ډول باندې کله چې دوی په هغه جنین کې وي دوی لږ حرکت کوي د دغه سیلیاګانو په واسطه باندې چیش کوي کوي بل دا حیوانات چې دي بل دا حیوانات د بلوغ په وخت کله چې دوی بلوغ ته رسیږي دوی په سمندرونو کې ژوند کوي مخکې مو وویل چې دوی په خوږو اوبو کې ژوند کوي دا معنی چې دوی په سمندرونو کې اکثره چې دا حیوانات ژوند کوي دا په سمندرونو کې ژوند کوي په خوږو اوبو کې ژوند کوي کله چې دوی بلوغ ته دا حیوانات د سپنجونو په ډول رسیږي د دې ډول د دې ډول حیوانات دا چې کله بلوغ ته رسیږي دا حیوانات چې دا به ورسته د اوبو یا د سمندرونو په غاړه کې د پرخو یې د وښت پرخه یو ډول بوټی دی چې دغه پر ساته باندې دوی یې پریوزي پرغه پر ساته باندې چې بیا ورسته باندې نشلی پرغه باندې ژوند کوي دا بل وایي چې بل دا انا چې دی په دلیز ډول باندې یو پر بل باندې شتی دی
کله چې دوی ژوند کوي په سمندرونو کې ژوند کوي په خوږو اوبو کې ژوند کوي دوی چې کله ژوند کوي دوی یو په ډله ییز ډول باندې ژوند کوي دا معنی چې ډېر ډولونه سره یو ځای کېږي ډېر ډولونه چې کله سره یو ځای شول دا معنی چې دي دا ډېر زیات ډولونه لري په سلهاو باندې ډولونه لري چې د هغو د جملو څخه کله چې دوی ژوند کوي دوی په ډله ییز ډول باندې ژوند کوي دا معنی چې دا حیوانات چې په ډله ییز ډول داسې ژوند کوي ګورئ چې دلته کوچنی کوچنی سلیاوي فرض مثال دا حیوانات دوی داسې راټولېږي ګورئ داسې راټولېږي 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 سر ګورئ داسې په یو ډله ییز ډول باندې ژوند کوي یوازې ژوند نشي کولی دوی یوازې ژوند کوي خو اکثره ژوند چې دوی کوي په ډله ییز ډول باندې کوي دوی سره ټولېږي راټولېږي یو غونچا یو ډله جوړې کړه چې غونچا جوړه کړه په دغه شکل باندې څه کوي بیا وروسته ژوند کوي په ډله ییز ډول ژوند کوي بل چې دی دا حیوانات چې دي د څو ملي متر څخه تر څو متر یا سانتي متر پورې چې شي لري تر څو ملي متر څخه تر څو متر پورې یعنې دا معنی چې دا اوږدوالی لري دا معنی چې ډیر زیات اوږدوالی زیات هم دی کوم دی یعنې دا څو ملي متر څخه سانتي متر پورې نیم متر متر تر متر اضافه والی صحیح دی یعنې تر دوه ګونې اندازې پر دوی زیات چې شي لري اوږدوالی لري بل دا حیوانات چې دي مختلف رنګونه لري د دې یو بل جالبه یو جالب چې تاسو ته ټول ته شګران ته ډیر جالب ده چې دوی هم فرض مثال دوی په سمندر کې یو کې سم رنگ لري کله چې د سمندر سره کاج بیا بل شکل ځان ته غوړه کوي یعنی سور رنگ لري په سمندر کې کله چې د سمندر سره دی راوېستل په بو کې دکړه په دغه وخت کې بیا د حیوانات رنگ ته تغییر ورکوي فرض مثال یو په د سپنجن په پایلن کې یو د هغه څخه یو نو ده یو حیوان دی هغه مرواخسته سورنګ ورلودي په وګ کې کله چې د وګ سره راوځي ساتو د وساته پر تیرسو د خپل شکل تغیر وکړي کله چې سپین رنگ واخلي کله چې تور رنگ واخلي کله چې بل رنگ واخلي ان د دوی یو جالب دغه دادی چې دا ونه چې کله په سمندرونو کې ژوند کوي دی په سمندرونو کې ژوند کوي دی مختلف رنگونه لري کله چې موږ تاسو دغه د وګ سره راکاجو او وشتکو نو څه خبيات څنګه رنگ واخلي رنگ تغیر کوي بل دا ونه چې دی بل دا ونه چې دی خوړه دی په کله چې په سمندر کې یا په دوبو کې کله چې غي عضوي مواد تجسسي عضوي مواد دوی خوړه دي صحیح دی د دوی تجسسي مواد دوی چی شته خوړه دي کله زه کوم برت رازو د درس خلاصې تر رازو موږ ته سوای چې موږ د موضوع چې و د حیوانات د بندي و د درس خلاصې بو وای په لنډو ټکو کې د موږ ته موضوع چې و د حیوانات د بندي و یعنی موږ ته د مخکې له دې څخه چې موږ ته په د بندي باندې باسو کومړی باد د حیوانات په دې تاریخ باندې ځان پوه کو چې د حیوانات څخه نو باس کوي هغه علم د چشپنه مسره دی موږ ته حیوانات وای نه پوهیږي چې چشپنه علم پر ما دی کله چې بیولوژي مضمون موږ ته سوای موږ ته په دې پوهیږي چې بیولوژي هغه علم د چې ژوند موږ دا څخه باس کوي مګر کله چې بدل ته د بیولوژي یو څنګه ده هغه علم چې د حیوانات څخه باس کوي هغه د چشپنه مسره دی د زولوژي په نام سره دی چې مخکې مو هغه بیا تجزیه کوي چې زولوژي د دوی نه کلمه څخه څه سوی چې زوب معنا د حیوان لوجی د علم کوي په معنا و بل دا حیوانات چې د شمزي او شمزي نه لرون له مخې ګوره علماء دا حیوانات په ډیر ډولونه باندې ویشل شوی خو چې مرته سي وای د شمزي لرون او نه لرون له مخې دا معنی چې دا ډوک لرون او دا ډوک د نه لرون له مخې پر دوه ډولونه باندې ویشل شوی دي یو هغه حیوانات چې شمزي لري بل هغه حیوانات چې شمزي نه لري هغه حیوانات چې شمزي لري هغه د کوردا تا پایله مرته وای یو پایله مې وړاندل چې دا به مرته په تفصیل سره په راتلونکي درسو کې ان شاء الله وایو بل شمزي نمرون کې یا غیر فقره حیوانات دي دا حیوانات چې هغه پر اتو په لمو باندې پر اتو غټ غټ دلو باندې وشل شوی پایله معنا ډره پر اتو په لمو وشل شوی چې یو د کچوري د سپنجون پایلم دی چې اوس مو تشریح کوي بل د کچوري بدن یا سلنتری تا پایلم دی بل د پلو چنجان پایلم دی د ګردوی چنجان پایلم دی د غتر څنګ د بندلون چنجان پایلم دی د پاسته بدن پایلم دی د مبصلا حیوانات پایلم او د غتر څنګ د غزي پټوک پایلم دار پایلم جلا جلا وای دا څه کوم نمړی د سپنجون پایلم تشریح کوي چې مرته سوای مور دا ډیر ساده حیوانات دی دا ډیر ساده حیوان دی په خوږو په په سمندرو کې ژوند کوي او دا حیوانات دي د دوی حجرات ورتواله لري مشخص غړي نه لري په ساکن ډول باندې ژوند کوي او دوی خپل د وجود غذا چې ده دوی خپل د وجود پر سطح کوچني کوچني سوري لري چې د هغه سوري د پور په نام سره دي خپل غذایي مواد هغه تر څنګه اکسیجن د دوی سوري د لارې اخلي کله چې دوی په بدن کې پر دې باندې پروسه اجرا سول دا څه ورسته بیا دا مواد چې دي بیا ورسته د اسکولم پر نام یو سوري دي دغه د لارې چې کوي اتراکیږي
بل چې د حیوانات په جنیني ژوند کې دوی خپل پښنی پښنی ورته ډول جوړشتون لري چې هغه ورته ورته سیلیای ورته وایي دغه پوسته باندې دوی لر لر حرکت کوي دغه تر څنګ کله چې دوی د بلوغ مرحله ته رسیږي دوی غټیږي هغه مرحله کې بیا دوی د سمندرونو په کونجانو کې په ډلیز ډول باندې راټولیږي سره کله چې سره ټول سول پر پرخو پر سطح باندې پر خدامانه چې د ځینې لکه موږ تاسو ورته وایي د یو سمندر په کونج کې څو واښه ډول واښه ته ورته داسي یو بوټي د دغه پر سطح باندې دوی نشلی په ډلیز ډول باندې هلته ژوند کوي دغه څخه ورسته دغه چې تقریبا د 2 سانتي متر څخه ته 2 ملي متر څخه تر مترو پورې اوږدوالی لري کرام ځکه خدای دې وکړي چې تاسو د توجه وړ ګرځیدلې نن نه درس چې موږ تاسو خبر یاست چې په افغانستان کې په تیر موږ تاسو په ګرانه واد کې د کورونا د وایروس لامل چې دا یو ډیر خطرناک وحشي وایروس دی چې دغه لوجې څخه موږ تاسو په واد کې درسي بهیر په ټپه درېدلې دي نو ریاست محترم وکام او د وزارت په پونی وزارت په ہدایت سره دا مو درسونه چې مکتب درسونه چې تاسو د درس خبې برخې پات نه سي نو په دې خاطر باندې په هني ریاست دا یو پریکړه کړې ده د په هني وزارت په ونیا باندې دا په ہدایت سره چې دوی یو داسې یو سیستم جوړ کړي چې شاګردان د دې څخه په د تدې چې د دوی درسونه قزاکیږي او دوی په کورو کې وي د دوی ته د قزایې روانه ګرځي مثال چې دا درسونه ته پاتم سي مثال دوی ته د تعلیمي نصاب ته تاوان ونه کړي په دې خاطر باندې نو رئیس مارب دا پرېکړه کړې ده چې درسونه نور د رسنوي د لارې څخه د تلویزیون د لارې څخه او د رادیو د لارې څخه تر تاسو درنو شاګردانو پرې دروړسوي نن نه موضوع تر دام ځي پرې او بل د کورونا د ورس د راتلو په مخنیوي په خاطر باندې ټول زکونک څخه هیله لرم چې دوی په کورونه کې پاتې سي د غنګونو څخه دد وکي او دا وایروس چې دی نزوان سپینجری خان غریب نه غواړي هر څوک چې به احتیاطي کوي په غنځو ځای کې ګرځي او دوی احتیاط څخه کار نه اخلي دا وایروس باندې اخته کیږي چې دا ډیر وحشتناک وایروس دی نو ټول زده کوونکو څخه هیله کوم شاګردان تاسو څخه هیله کوم چې تاسو د دې وایروس ته مخنیوي په خاطر باندې غنځو ځای ته مزي ټډه وکړي او لاسونه د څو ځلي بیا بیا وارې په صابون باندې ومینځي دا تر څنګ د ماسک څخه استفاده وکړي او د سکرچ څخه استفاده وکړي چې تاسو د کورونا د وایروس څخه وژغورل شئ نن نه موضوع تر اندې ځای پرې و چې بیا زه فرزاد تاسو تر بلې درسي ساعته پورې زه تاسو په درنه خدمت کې ریژم نورم پر لوی الله سپارم لوی الله عمل څخه خدای پامان شه چارې شه گرانو هیوادوالو د کورونا ویروسي ناروغي مخنیوي لپاره د لاس ورکولو شکولولو او روغبړ څخه ډډه وکړي د هغو وګړو له نږدې تماس څخه چې زکام یا والګۍ لري ډډه وکړي د کورونا ویروس ناروغي د مخنیوي لپاره هغه سطحې چې ډیر تماس ورسره لري لکه د دروازې لاستی میز او داسې نور د کلورین او ایتایلو الکول په څیر د میکروب ضد مایع په وسیله یا هر ورځ بیا بیا پاکړئ لاسونه مو هر ورځ بیا بیا په اوبو او صابون باندې د 20 ثانیو لپاره ومینځئ په کارځای کې له کورونا ویروس سره څنګه مبارزه وکړو په کومو ځایونو مو چې لاس لګیږي په میکروب ضد موادو یا پاک ساتي ګڼه ګڼه مو مسازوي همکارانو سره مناسب واټن وساتي سترګو پزې او خولې ته لاس مو وروړي ګډو کاریدونکو وسایلو ته لاس مو وروړي د امکان تر حده مخامخ کتنې او ناستې مکوي لاسونه پرله پسې په میکروب ضد مایع ومینځي سلامونه دوستانو زه مکنیم د چین له مرکزی رادیو ټلویزیون نه د کورونا ویروس د مخنیوي لپاره د لاسونو پریول ډیر مهم دی په سمه توګه د لاسونو پریول کولای شي چې د کورونا ویروس ګواښونه راکم کړي د لاسونو پریولو پر مهال د څو مهمې نکتې په پام کې ونیسئ
لومړی لاسونه باید په پاکو بو پریول سی، ګرمي او یخې اوبه د خلکو په طبیعت اړه لري. دوهم لاسونه باید په صابون او یا ویروس ضد مایع پریولو، او دا کار باید حداقل 40 ثانیې ادامه ولري. دریم د لاسونو پریولو پر مهال و مهم ګامونه چې متخصصینو خورا مهم بللی دي باید رعایت کړو. د لاسونو دواړه ورغوي باید شو مشل سي، هر چمبه باید په دوهم لاس شو مشل سي، د ګوتو مینځونه باید په ګوتو سره شو مشل سي، د ګوتو شاوی باید په بل لاس شو مشل سي، بټه ګوته مو جلا وموږی، نوکان مو په عمودي ډول د لاس پر ورغوي شو مژی، دواړه لاسونه ښه په ترتیب یو په بل پسې پریولئ. تر پریولو وروسته خپل لاسونه حتمن په کاغذي دسمال یا وچ کیدونکي دستګاه صفا کړئ. د لاسونو د دې ډول پریولو په وسیله کورونا ویروس نسی کولی چې موږ ته رانږدې سي. درنو وطنوالو، د کورونا په ویروس د اخته کېدو د مخنیوي په موخه لاندې ټکي مراد کړئ. د ټوخي او پرنجي پر مهال په ځانګړې توګه د ګڼې ګوڼې ځایونو کې د ماسک په واسطه د خولې او پزې پوښل، له غذا خوړلو څخه مخکې رفي حاجت پوره کولو، او له څارویو سره تر تماس وروسته په اوبو او صابون باندې د لاسونو پریمینځل، د غوښې او هګیو په سمه توګه پخول، د بدن د مقاومت د لوړولو په موخه د ویټامین سي لرونکو خوړو کارول، د طبي ټوخي سردردي یا ریزش درلودلو پر مهال ډاکټر ته مراجعه کول. د کرونا ویروس اخته کېدلو څخه د مخنیوي په موخه لاسونه مو هر ورځ په تکراري توګه په اوبو او صابون د 20 ثانیو لپاره پریمینځئ. که اوبه او صابون نه وي نو د میکروب ضد مایع وکاروئ. د کرونا د واقعي تعریف، هغه وګړي چې د تنفسي سیستم شدید انتان، تبه او ټوخی ولري، روغتون کې بستر کېدو لپاره اړتیاوي او بل علت معلوم نه وي چې د ناروغي کلینیکي لوحه تشریح کړي. د یادو نښو نښانو سربیره ناروغ باید د لاندې ځانګړنو څخه یو هم ولري. الف، د نښانو له پیل څخه 14 ورځې وړاندې ناروغ د چین هیواد په ځانګړې توګه د ووهان ښار ته د سفر تاریخچه ولري. ب، که ناروغ په تیرو 14 ورځو کې د داسې چا سره مخ شوی وي چې د کرونا ویروسي ناروغي تشخیص یې تایید او یا احتمالا کرونا ګڼل شوی وي، ځان او نور خلک د کرونا په ویروس د اخته کېدو څخه وژغوري. د ټوخي او پرنجي پر مهال مو پزه په ماسک دستمال او یا د سنگل په واسطه وپوښئ. دستمال مو له کارولو وروسته خځل لوښ کې واچوئ. لاسونه مو له ټوخي، پرنجي او د ناروغ له څارنې وروسته په عفونی ضد مایع پاک کړئ. د کرونا ویروس د اخته کېدلو څخه د مخنیوي په موخه لاسونه مو له غذا خوړلو څخه مخکې هر عمر پریمینځئ. غوښه او هګۍ له خوړلو څخه مخکې سم پخه کړئ. که تبه، ټوخی، سردردي یا ریزش ولري، ډاکټر ته تر مراجعې وروسته په کور کې پاتې سئ. د ټوخي او پرنجي پر مهال مو پزه په ماسک یا پاک دستمال وپوښئ، او له کارېدو وروسته په کثافتدانۍ کې وغورځوئ. نامینځل شوي لاسونه مو په سترګو، خولې او پزې مه وهئ. د څارویو سره د تماس پر مهال ژغورونکي وسایل لکه چپنه، دستکشي، ماسک، عینکې او موزې وکاروئ. د ګڼې ګوڼې په ځایونو کې مو پزه او خوله په ماسک یا دستمال وپوښئ، او له لاس او غېژور کولو څخه ډډه وکړئ. ګرانو هیوادوالو، د افغانستان حکومت فیصله کړې چې د کرونا ویروس د مخنیوي لپاره د پټولو رسمي او غیر رسمي تجمعاتو بندیز ولګوي. د ودونو سالونونه، حمامونه، تفریحي پارکونه، حوضونه او د خلکو د راټولېدو نور ټول ځایونه رسمن بند شوي دي. کوم تجار او سوداګر چې د دې فیصلې څخه تخلف کوي، هغوی سره به قانوني چلند کیږي. ستاسو ټولو نه هیله لرو چې تجمعاتو ته له ورتګ جدا ډډه وکړي، او که چیرې ډیر عاجل کار ونه لري، لطفا خپلو کورونو کې پاتې شئ.
بسم الله الرحمن الرحیم د هلمند ټلویزیون درنو لیدونکو او د ژغ رادیو اوریدونکو ګران زده کوونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د وم ټولګي د کیمیا مضمون تدریسی سات را پیلو او زموږ د نن ورځې د نوی درس موضوع چې ده هغه کیمیاوي تعامل دی. تیر ورځ موږ او تاسو پر سیمبول او مرکب باندې بحث وکړي چې سیمبول او مرکب مو پیژندي او هغه مو سره د مثالونو او د هغو د لیکلو د رویشونو سره توضیح کړ. نن د نوی درس موضوع دوه څلویښتمه صفحه ده او د درس موضوع مو ده کیمیاوي تعامل. په ورځني ژوند کې به وایي تاسو ډېرې پدیدې لیدلې وي چې ترسره کیږي. د مثال په ډول د اوبو بړاس کېدل یا غبار کېدل چې دا اوبه کله بړاس سي یا غبار سي، یعنی په بړاس باندې تبدیل سي او یا هم یخ ویل سي، یخ چې دی چې هغه ویل سي، چې دا د فزیکي تغیراتو د جملې څخه، یعنی یخ چې دی دا د اوبو جامد حالت، یعنی اوبه جامد سوي دي، او یا مایع اوبه په بړاس تبدیل سي چې دغه تغیرات چې دي دا فزیکي تغیرات دي. خو ځینې نورې پیښې چې هغه عبارت دي د غوښې د پخېدلو یا د طبعي ګاز د سوځېدلو څخه، او یا هم مثال د کاغذ د سوځېدلو څخه، او داسې نور تغیرات چې هغه دغه تغیرات او دې ته ورته نور تغیرات دا د کیمیاوي تغیراتو څخه عبارت دي. چې دغه کیمیاوي تغیرات چې دي دا د کیمیاوي تعامل په نامه باندې یادیږي. زموږ تاسې د درس موضوع چې ده کیمیاوي تعامل دی. دغه کیمیاوي تغیرات چې کاغذ وسوځېدي یا مثلا غوښه پخه سوه یا طبعي ګاز وسوځېدي د ګازونو په منکل کې، او یا هم مثلا شیدې په مستو باندې تبدیل سوې، چې دغه تغیرات چې دي دا کیمیاوي تغیرات دي او دغو کیمیاوي تغیراتو ته کیمیاوي تعامل ویل کیږي. د یو کیمیاوي تعامل څخه چې کوم مواد لاسته راځي یا د کیمیاوي تعامل د اجرا په پروسه کې چې کومه ماده لاسته راځي هغه ته حاصل سوي مواد، او کومو موادو چې یو د بل سره تعامل کړی دي دې ته محصول مواد ویل کیږي. یعنی د مادې ډولونه عنصر او مرکب یو د بل سره متقابل اغیزه کوي، او په نتیجه کې چې کم د دې متقابل اغیزه ترسره سي یو کیمیاوي تعامل رامنځته کیږي، چې د دغه کیمیاوي تعامل په پایله کې نوي مواد چې کیږي جوړیږي. چې د دغو نوي موادو د جوړېدلو په بهیر کې کیمیاوي تعامل ترسره سوی، یعنی ځینې کیمیاوي تعاملات چې دي هغه چې ترسره کیږي هغه سره انرژي هم لاسته راځي، یعنی چې د کیمیاوي تعامل ترسره کېدو پایله کې انرژي ورڅخه لاسته. مثلا د میتان د ګاز د بشپړ سوځېدنې څخه موږ تاسې ته د اوبو بړاس، کاربن ډای اکسایډ ګاز او انرژي چې کیږي په لاس راځي، چې دا خپله یو کیمیاوي تعامل دی، او د کیمیاوي معادلې په واسطه باندې موږ تاسې کولای شو چې دا کیمیاوي تعامل وښیي، چې زه به تاسو ته پر تخته باندې روښانه. مثلا موږ لیکو چې میتان جمع اکسیجن د دې څخه چې څه شي لاسته راځي هغه اوبه دي، او کاربن ډای اکسایډ دی، او انرژي ورڅخه لاسته راځي، یا د دې څخه هغه انرژي چې ده د تودوخې په ډول باندې څه شي کیږي لاسته راځي. دا د کیمیاوي معادلې په مرسته موږ یو کیمیاوي تعامل وښیو چې د میتان ګاز چې دی د اکسیجن د ګاز سره تعامل کړی،
او په نتیجه کې د دې څخه اوبه کاربن ډای اکسایډ او انرژي لاسته راغلی. دلته چې کم کیمیاوي تعامل موږ ته وینو، دا کیمیاوي تعامل کې موږ د اکسیجن د عنصر سمبول نه وینو او د میتان د مرکب فرمول نه وینو. تیر ورځ موږ ته د کیمیاوي تعامل د زده کړې لپاره سمبول او مرکب وویل. نو دا چې د کیمیاوي تعامل لپاره دغه کیمیاوي معادله بشپړ معلومات موږ ته ستنې سره کول هغه په څه معنا، یعنې موږ نه پوهیږو چې دا د میتان ګاز کوم حالت لري، اکسیجن کوم حالت لري، اوبه چې دلته لاسته راغلي کوم حالت لري، کاربن ډای اکسایډ کوم حالت لري. دغه مواردونه د دغې معادلې په واسطه چې روښانه شوي، دا یو ساده حرفي یا لیکنۍ معادله ده چې موږ لیکلي دي، یا مو حروف دلته ایښي دي. دا یو حرفي یا لیکنۍ معادله ده چې د تعامل په باره کې موږ ته بشپړ معلومات نشي راکولی. دغه حرفي یا لیکنۍ معادله یا یو بله کیمیاوي معادله چې ده چې کیمیاوي تعامل موږ ته راشي، دا له دوو برخو څخه جوړه شوې ده چې دغه تیر یا غشی چې تاسې وینئ، تیر یا غشی، د دې وکیڼ طرف ته چې کوم مواد موجود دي، دغو موادو ته تعامل کوونکي مواد ویل کیږي. تعامل کوونکي مواد او شی طرف ته چې کوم مواد موجود دي، دې ته وایي محصول مواد. یعنی یو کیمیاوي تعامل چې سرته رسیږي هغه په دې ډول سرته رسیږي چې ماده، عنصر یا مرکب یو د بل سره متقابله اغیزه کوي. په نتیجه کې دغه د دې اغیزه چې دوی سره یو ځای کیږي، دا تعامل کوونکي مواد شو، یعنی په اصطلاح لومړني مواد شو. تعامل کوونکي مواد یا لومړني مواد چې لومړی سره د تعامل پر دې باندې اجرا کیږي، او دا د تیر یا د غشې چپه طرف ته پرت دی چې تعامل کوونکي مواد یا لومړني مواد، او تیر یا غشې چې دی د دې راسته طرف ته چې کوم مواد پراته دي یا لاسته راغلي، دې ته محصول مواد ویل کیږي، یا هغه مواد دي چې لاسته راغلي دي، یا په اصطلاح ورته وایي دوهمي مواد، چې دغه مواد چې تعامل یې کړی دي او دا مواد چې محصول مواد دي یا لاسته راغلي مواد دي، دا مواد د کیمیاوي تعامل یو پروسه ده چې دوی سره یوځای شوي دي او دوی ورڅخه څه شوي دي، لاسته راغلي دي. دلته دغه معادله چې موږ تاسې اوس لیکلې ده، دغه معادله یو حروفي یا لیکنۍ معادله ده، یا د لیکلو معادله ده، یو حروفي یا لیکنۍ معادله ده چې په دې کې د تعامل په اړه مکمل جزئیات یا معلومات نشته. نو موږ چې بیا یو کیمیاوي تعامل شیو په معادله کې، په کیمیاوي معادله کې د دې دپاره د سمبولیکې معادلې څخه کار اخیستل کیږي. سمبولیکه معادله په څه معنا، یعنې د عنصرونو لپاره د سمبولونو او د مرکبونو لپاره له فرمول څخه په هغه کې څه شي کیږي استفاده کیږي. یعنی چې کله په یو کیمیاوي تعامل کې یو عنصر کار اخیستی، د هغه پر ځای د هغه سمبول لیکو. اوس مثلا دلته موږ ته اکسیجن دی، د ده سمبول نوم لیکلی دی، په سمبولیک معادله کې د اکسیجن پر ځای د ده سمبول لیکو. او میتان چې دی، دا خپله یو مرکب دی، د مرکب لپاره لنډه نښه چې موږ ته تیره ورځ وویل د نړیوالې واحدې ژبې پر اساس باندې هغه فرمول. نو د میتان لپاره موږ ته چې کومه لنډه نښه لیکو په سمبولیکه معادله کې، هغه چې دی د میتان فرمول دی، چې د میتان فرمول لیکو. وروسته په محصول مواده کې چې اوبه ورڅخه لاسته راغلي، د اوبو فرمول لیکو، او بیا کاربن ډای اکسایډ لاسته راغلي، د کاربن ډای اکسایډ فرمول لیکو، او انرژي چې ده هغه د ای په توري موږ شوي، چې انرژي ای د هغه سمبول دی، د انرژي سمبول. نو اوس چې موږ تاسې د دې لپاره یو سمبولیکه معادله لیکو، هغه په دې ډول باندې لیکو چې د میتان ګاز څه دی، سی ایچ پور جمع، اکسیجن ګاز دی او دوا. د دې څخه چې کوم مواد لاسته راغلي دي، هغه محصول مواد دی ایچ دوا او جمع کاربن ډای اکسایډ
او جمع انرژي ورڅ خلاص راغلی. چې دغه تعامل چې سرته رسیدلی دی د حرفي معادلې پر اساس باندې چې موږ تسلی کړی وو، میتان مو لیکلی، اکسیجن مو لیکلی، اوبه، کاربن ډای اکسایډ، انرژي ورڅ خلاص. دلته موږ د دوی سمبولیک معادله ولیکل. سمبولیک معادله یعنی څه شي؟ یعنی هغه معادله چې په هغه کې د عنصر لپاره د سمبول څخه په تعامل کې استفاده شوی او د مرکب لپاره د هغه مرکب له فرمول څخه استفاده شوی. وست چې دلته کم تعامل سره رسیدل دا یو سمبولیک معادله ده چې د میتان لپاره مو CH4 دا هغه فرمول ولیکي، د اکسیجن لپاره مو O2 د هغه مالیکولي شکل ولیکي سمبول، او د اوبو لپاره مو H2O ولیکل، د کاربن ډای اکسایډ لپاره مو CO2 ولیکل، او انرژي مو ولیکل چې دا یو حرفي معادله وه. او دا معادله چې موږ ولیکله دا یو سمبولیک معادله ده چې د تعامل په باره کې موږ تاسو بشپړ معلومات راکوي. په ځینو مواردو کې د تعامل کوونکو موادو حالتونه هم په سمبولیک معادله کې لیکل کیږي. مثلا چې د هغه لپاره غاز په جی سره، یعنی کچیرې یو ماده د غاز حالت ولري نو موږ غاز یا جی لیکو. د هغه د فرمول یا سمبول په راسته او کښتنه خوا کې چې دا یا په دغه سمبولیک معادله کې تطبیقو. او یا مثلا کچیرې یو ماده مایع حالت درلودي، یعنی د مایع حالت نو دغه لپاره لیکویډ یا ال لیکو، او کچیرې هم جامد حالت نو دغه لپاره سولایډ یا دغه سمبول اس لیکو. چې دا هغه درې حالتونه سو چې غاز حالت سو، مایع حالت سو، او کم حالت سو، جامد حالت سو. چې د دې حالتونو څخه په استفادې سره موږ اس ال او جی چې د جامد، مایع او غاز دی په دغه سمبولیک معادله کې تطبیقو، یا په نور سمبولیک معادلو کې تطبیقو چې دا موږ تاسو لپاره د یو کیمیاوي تعامل په باره کې بشپړ معلومات چې څه کوي لاسته راکوي. یا مثلا ځینې وخت په کیمیاوي تعامل کې چې کوم مواد استعمال شوي هغه مواد اوبلن محلول وي، یعنی یو ماده په اوبو کې حل شوي دغه اوبلن محلول وي. دغه لپاره بیا د اوبلن محلول لپاره بیا موږ ایکویس یا د ای کیو سمبول ورسره لیکو. اوس چې موږ تاسو ویله چې دا یو سمبولیک معادله سواله او د تعامل په باره کې موږ ته بشپړ معلومات راکوي، د دې سمبولیک معادلې په جوړښت کې موږ تاسو په لومړنۍ موادو کې چې د دغه تیر و چپه طرف ته واقع دي یا وکیڼ طرف ته واقع دي CH4 میتان لرو، دا طبیعي غاز دی. نو د دې سره د طبیعي غاز نو د چې طبیعي غاز دی د دې حالت چې لیکو دلته ورسره جی لیکو. د دغه فرمول په راسته او کښتنۍ خوا کې موږ جی کوچنی جی لیکو چې دا معنی ورکوي په دې سمبولیک معادله کې چې دغه د میتان فرمول چې دی دا جی چې ورسره لیکل شوی، یعنی دغه ماده چې په دا کیمیاوي تعامل کې برخه اخیستې ده د غاز حالت لري. ورسته اکسیجن موږ لرو، اکسیجن موږ تاسو ټول پوهیږو چې په غاز حالت دی، د دې سره جی لیکو. بیا چې دلته اوبه ورڅ خلاص سره غلی دي دا هم په غاز حالت یا په بړه حالت کې دي، او کاربن ډای اکسایډ هم خپل یو بیرنګ بې خونده بې بویه غاز دی دا ورڅخه چش سوی دي لاسته راغلی دي او انرژي لاس. دا هغه معادله سوله چې بشپړ معلومات د تعامل په باره کې راغی، یعنی څه معنا سمبولیک معادله ده د چی څخه جوړه ده؟ د عنصرونو د سمبولونو او د مرکبونو له فرمولونو څخه جوړه ده. چې دلته د دغه مرکب د میتان د مرکب فرمول CH4 دی تاسو ویني دا موږ لیکلی دي، او د اکسیجن عنصر چې دی د دې چې په دوه اټومي شکل پیدا کیږي دوه اکسیجنونه سره تړي په مالیکولي شکل، د دې O2 یو مالیکول مو لیکلی دی، یعنی د اکسیجن د عنصر هغه سمبول موږ لیکلی. وروسته تیر چې دی یا د هغه شی چې دی دا د تعامل لوری راښیي چې دغه مواد ورڅخه لاسته راځي، د دوه موادو څخه دا مواد چې کیږي لاسته راځي. دلته بیا موږ تاسو H2O اوبه لیکلی دی چې دا په غاز حالت کې چې H2O خپله یو مرکب دی او فرمولې H2O دی، جمع بیا مو کاربن ډای اکسایډ لیکلی دی چې دا کاربن ډای اکسایډ چې دی دا د
ګاز آلات لري او د انرژي سمبول مولیکل چې دا یو سمبولیک معادله سو چې د عنصرونو د سمبولونو او د مرکبونو د فرمولونو څخه پکښې ورڅخه استفاده شوې ده او موږ تاسو ته په مکمل ډول د کیمیاوي تعامل په باره کې معلومات راکوي چې دا په کوم فزیکي حالت کې دي او په څه ډول یې تعامل کړي. اوس چې دلته یو سمبولیک معادله او یا د حروفي یا لیکنۍ معادله موږ تاسې ولیدله، په دې دواړو کې دوی برخې وي او یو غشی یا تیرو چې دا غشی یا تیر څه دی، دا موږ تاسې ته دا معنا راکوي چې کوم مواد د کوم مواد د یو ځای کېدو څخه لاسته راغلی. چې عموما په یو کیمیاوي معادله کې د غش یا تیر و چپه یا کیڼې خواته نوي مواد، لومړني مواد یا تعامل کوونکي مواد لیکل کیږي او وروسته غش دا معنا راکوي چې دغه مواد ورڅخه لاسته راغلي دي. راسته طرف ته د غش یا تیر موږ معصول مواد یا دویمي مواد چې لاسته راغلي دي هغه مواد لیکو. چې دلته دا د یو سمبولیکي معادلې او حرفي یا لیکنۍ معادلې برخې سول. ګران زده کوونکو، تر دې ځایه چې موږ تاسې کیمیاوي تعامل وایو چې کیمیاوي تغیرات د کیمیاوي تعامل په نامه یادیږي چې د هغه څخه محصولات لاسته راځي او لومړني مواد یا تعامل کوونکي مواد یو له بل سره عمل کوي او د تعامل پروسه چې اجرا سو په نتیجه کې محصول مواد ورڅخه لاسته راځي چې دغه دوې برخې وي چې د کیڼ د غشي کیڼ طرف ته لومړني مواد تعامل کوونکي مواد او راسته طرف ته محصول مواد یا دویمي مواد یا د تعامل څخه لاسته راغلي مواد چې کیږي لاسته راځي. دا د کیمیاوي تعامل لپاره دوې معادلې سولې چې یوه حروفي یا لیکنۍ معادله سوه او بله څه سوله سمبولیکه معادله سوه چې په دواړو به انشاءالله تاسو پوهېدلی یاست. اوس ځینې په کیمیاوي تعاملونو لپاره ځینې قراردادي مفاهم سته چې هغه د غشې د پاسه لیکل کیږي چې په یو کیمیاوي تعامل کې زموږ تاسو لپاره د کیمیاوي تعامل شرایط راښیي چې په کومو شرایطو د څه شي په واسطه دا تعامل چې سوی دی اجرا سوی دی، یعنې د تعامل لپاره هغه شرایط د غشي د پاسه موږ تاسې لیکو چې اوس به یې زه تاسو ته په تخته روښانه کړم. د یو کیمیاوي تعامل لپاره دا قراردادي مفاهیم چې دي هغه په لاندې ډول دي. اول دغه غشی یا تیر چې موږ تاسې بولو دا چې کله په یو کیمیاوي معادله کې موجود دا معنا چې مواد لاسته راځي، یعنې تعامل سوی دی او مواد لاسته راځي. اوس دلته مواد سره یوځای سوي دي او مواد چې شي کیږي ورڅخه لاسته راځي. مثلا زه تاسو ته چې د کیمیاوي تعامل هغه حالت ولیکم ډول یې بیا به تاسو په دې غش باندې ښه پوه سئ، یعنې لومړني مواد یا تعامل کوونکي وروسته غشی لیکو او بیا دلته څه لیکو محصول مواد یا لاسته راغلي مواد. دلته چې تاسو غشی ونی کله چې داسې غشی وو دا معنا چې مواد چې څه کیږي لاسته راځي. یعنې دې خواته لومړني موادو یو ځایوالی سره کړی دي او دغه مواد چې لاسته راغلي دي د دا غشي په واسطه باندې موږ تاسې دا کیمیاوي تعامل دا راښیي چې د دې خوا څخه چې لومړني مواد سره یو ځای سوي دي دا لومړني مواد تعامل سره کوي کیمیاوي تعامل او دا مواد محصول مواد ورڅخه لاسته راځي. یعنې دا غشی دا معنا چې یوازې ساده غشی وي چې لومړني مواد یو ځای سوي دي او دا مواد ورڅخه لاسته راغلي دي. کیڼ طرف څخه ښی طرف ته موږ تاسې ته د تعامل چې راشي لوری راشي چې کیمیاوي تعامل دا طرف ته اجرا سوي دي او دا مواد ورڅخه چې سوي دي لاسته راغلي دي. او که چیرې په یو کیمیاوي معادله کې غشی وو او ورباندې کوچناکه داسې علامه وو، دغه علامه چې ده دا معنا تودوخه، یعنې څه معنا دلته باید موږ د قراردادي مفاهیمو کې دلته د دغه مفهوم څه شی دی، د دا غشی چې پر سر باندې کوچنی د مسله سلامه د دې مفهوم دا دی چې تعامل
د تودوخی په وسیله سرته رسیدل کم تعامل چې اجرا شوی دی دلته چې پر غشی باندې د مسله سلامه ده دا معنی ورکوي چې تعامل د تودوخې په وسیله باندې سرته رسیدلی دی یعنی دغه مواد چې یوځای شوي تودوخه ورته ورکړې ده او تعامل چې شوی دی سرته رسیدلی دی او که چیرې بیا داسې یو غشی وي او فردی باندې د سانتیګراد درجه وی چې تاسو ورسره آشنا یاست د سانتیګراد یا سیلیوس درجه او یو څو سانتیګراد ورسره لیکل شوی مثلا تاسو په درسي کتاب کې 1200 سانتیګراد درجه لیکل شوی دا هم تودوخه ده چې د تعامل د تودوخې په واسطه باندې چې شوی دی مواد سره یوځای شوی دی او تعامل د تودوخې په واسطه باندې چې شوی دی سرته رسیدلې دی چې دا یو بل قراردادي مفهوم دی چې دلته دغه تعامل چې اجرا شوی دی دا د تودوخې په واسطه باندې چې شوی دی اجرا شوی یعنی 1200 سانتیګریډ تودوخه د یو تعامل لپاره ضروري و دغه په واسطه باندې د کیمیاوي تعامل چې شوی دی اجرا شوی او کچیرې یو غشی و یعنی د کیمیاوي تعامل لوري یا جهت یې مشته ستره شوی او پر هغه باندې د ATM علامه توري لیکل شوی و ATM یعنی اتموسفیر اتموسفیر عموما د فشار څخه ده یعنی یو اتموسفیر فشار دوه اتموسفیر فشار یا څو اتموسفیر فشار چې دلته مثلا ستاسې په درسي کتاب کې شل اتموسفیر لیکل شوی بیا دغه تعامل چې دی دا کیمیاوي تعامل چې ترسره شوی دی دا د فشار په وسیله سرته رسیدلی کم کیمیاوي تعامل چې او په هغه کې د غشي پر سر باندې عدد لیکل شوی او د ATM د اتموسفیر یعنی د فشار په واسطه باندې دا تعامل چې شوی دی سرته رسیدلی دی چې دلته د شل اتموسفیر په فشار علامه لیکل شوی ده کله چې یو غشی وي او د غشي پر سر باندې د یو عنصر سیمبول لیکل شوی مثلا دا غشی دی او د دې غشی پر سر باندې د عنصر سیمبول لیکل شوی دی د دغه قراردادي مفهوم معنا دا ده چې دا چې دی دا د تعامل اجرا کېدل د کتلیس په واسطه باندې شوی دی یعنی تعامل د دلته پی ټي لیکل شوی دی پی ټي د انتقالي عنصر د جملې څخه یو عنصر دی پلیز دی چې تاسو به د خیر سره په لوړ سیمپو کې انتقالي عنصر مطالعه کوي په کیمیا کې دا چې دی دا انتقالي عنصر دی او تعامل د دغه انتقالي عنصر د کتلیس په واسطه باندې چې شوی دی سرته شوی چې د فلاډیم د کتلیست په وسیله تعامل سرته رسیدلی دی یعنی دا هغه قراردادي مفاهیم سوه چې په موږ تاسې ته یو کیمیاوي تعامل څه شي کوي راښیي د هغه شرایط راښیي اول هغه غشی شو چې کوم علامه یا د تودوخې درجه ورباندې نه وه دا معنا چې دا مواد سره لومړني مواد سره یوځای شوي او دغه مواد ورڅخه لاسر د تعامل لوری راوشي دغه غشی چې ورباندې کوچنی د مثلث علامه وي دا مثلث په فزیک یا په کیمیا کې د تودوخې علامه ده یعنی دغه تعامل د تودوخې په وسیله باندې سرته رسیدلی دی او تعامل دې طرف ته دا لومړني مواد دي او دا محصول مواد دي د غشي جهت توري او کله چې تعامل د تودوخې په واسطه یعنی معلومه درجه د تودوخې یا د واحد وي مثلا د تودوخې درجه چې ده هغه د سیلیوس په واسطه د یو د تودوخې د اندازه کول واحد سیلیوس یا سانتیګریډ دی چې په دې په واسطه باندې تعامل چې شوی سرته رسیدلی چې دلته ستاسې په درسي کتاب کې دوم ټولګي په کتاب کې یو جدول سته په درو څلوېښتمه صفحه کې د دغه جدول کې چې تاسو وګورئ دا ټوله لیکل شوی دی چې د 1200 سانتیګریډ علامه ورباندې لیکل شوی یعنی دا تعامل هم د تودوخې په واسطه باندې سرته رسیدلی او بل د یو عدد او سره د ATM چې د اتموسفیر فشار معنی یعنی تعامل د فشار په وسیله باندې سرته رسیدلی او کچیرې یو د عنصر سیمبول ورباندې لیکل شوی چې دلته د پی ډي سیمبول لیکل شوی دی چې د پلاډیم د کتلیس په واسطه باندې دا تعامل چې شوی دی سرته رسیدلی نو ګرانز د کوونکو
زموږ د سي د نن ورځې د وم ټولګي د کیمیا درسي ساعت موضوع چې کیمیاوي تعامل پر همدې ځای پای ته رسیږي. د راتلونکي درس موضوع یا د نوي درس موضوع چې مو ده هغه کیمیاوي تعاملونه او د مرکبونو جوړېدل دي. نن مو کیمیاوي تعامل ووایه چې هغه کیمیاوي تغییر ته کیمیاوي تعامل ویل کېدل چې محصول مواد ورڅخه لاسته راتلل، بیا د غشي کیڼ طرف ته لومړني مواد او د غشي راسته طرف ته محصول مواد لیکل کېدل. وروسته د کیمیاوي تعامل لپاره مو د دوو ډوله معادلو څخه یادونه وکړه چې یو یې حروفي یا لیکنۍ معادله وه او بلې سمبولیک معادله وه. حروفي یا لیکنۍ معادلې موږ ته د تعامل په باره کې بشپړ معلومات نه سوای راکولی، خو لیکنۍ معادلې هغه معادله وه چې په هغه کې د عنصرونو سمبولونه، د مرکبونو فرمولونه او یا د موادو د ګاز، مایع، جامد او اوبلن محلول حالتونه لیکل کېدل. او بل د کیمیاوي تعامل د سرته رسولو په هغه کې هغه قراردادي مفاهیم وه چې هغه غشی و چې کیمیاوي تعامل جهت یې راشوی او نورې پر تخته لیکل شوي دي چې د تودوخې فعالیت باندې تعامل په واسطه سرته رسېدلی یا د فشار په وسیله او یا هم د کتلیس په واسطه باندې تعامل سرته رسېدلی دي. ګران زده کوونکو، په پای کې باید یادونه وکړو چې کرونا یو جدي ناروغي ده او تاسې کوشش وکړئ چې خپل ځانونه له هغه څخه وساتئ او کوم وقایوي تدابیر چې ډاکټر صاحبانو تاسو ته د رسنیو د لارې یا د هغه تبلیغاتي ورکو له لارې په ښار او نور ساحو کې ویلي دي له هغو څخه استفاده وکړئ او خپل ځان له دې خطرناکه ناروغۍ څخه وساتئ. گرانو هیوادوالو، د کرونا ویروسی ناروغي مخنیوي لپاره د لاس ورکولو، شکولولو او روغبړ څخه ډډه وکړئ. د هغو وګړو له نږدې تماس څخه چې زکام یا والګۍ لري ډډه وکړئ. د کرونا ویروس ناروغي د مخنیوي لپاره هغه سطحې چې ډیر تماس ورسره لري لکه د دروازې لاستی، میز او داسې نور د کلورین او ایتایلو الکول په څیر د میکروب ضد مایع په وسیله یا هر ورځ بیا بیا پاکړئ. لاسونه مو هر ورځ بیا بیا په اوبو او صابون باندې د 20 ثانیو لپاره ومینځئ. په کارځای کې له کرونا ویروس سره څنګه مبارزه وکړو؟ په کومو ځایونو مو چې لاس لګیږي په میکروب ضد موادو یا پاک ساتي. ګڼه ګوڼه مو مسازوي. همکارانو سره مناسب واټن وساتي. سترګو، پزې او خولې ته لاس مه وروړئ. ګډو کارېدونکو وسایلو ته لاس مه وروړئ. د امکان تر حده مخامخ کتنې او ناستې مه کوئ. لاسونه پرله پسې په میکروب ضد مایع ومینځئ. درنو وطنوالو، د کرونا په ویروس د اخته کېدو د مخنیوي په موخه لاندې ټکي مراد کړئ. د ټوخي او پرنجي پر مهال په ځانګړې توګه د ګڼې ګوڼې ځایونو کې د ماسک په واسطه د خولې او پزې پوښل، له غذا خوړلو څخه مخکې رفي حاجات پوره کولو او له څارویو سره تر تماس وروسته په اوبو او صابون باندې د لاسونو پرېمینځل، د غوښې او هګیو په سمه توګه پخول، د بدن د مقاومت د لوړولو په موخه د ویټامین سي لرونکو خوړو کارول، د تبي ټوخي، سردردي یا ریزش درلودلو پر مهال ډاکټر ته مراجعه کول. د کرونا ویروس د اخته کېدلو څخه د مخنیوي په موخه لاسونه مو هر ورځ په تکراري توګه په اوبو او صابون د 20 ثانیو لپاره پرېمینځئ. که اوبه او صابون نه وي نو د میکروب ضد مایع وکاروئ. د کرونا د واقعي تعریف، هغه وګړي چې د تنفسي سیستم شدید انتان، تبه او ټوخی ولري روغتون کې بستر کېدو لپاره اړتیاوي او بل علت یې معلوم نه وي چې د ناروغۍ کلینیکي لوحه تشریح کړي. د یادو نښو نښانو سربیره ناروغ باید د لاندې ځانګړنو څخه یو هم ولري. الف، د نښانو له پیل څخه 14 ورځې وړاندې ناروغ د چین هیواد په ځانګړې توګه د ووهان ښار ته د سفر تاریخچه ولري. ب، که ناروغ په تیرو 14 ورځو کې د داسې چا سره مخ شوی وي چې د کرونا ویروسي ناروغي تشخیص یې تایید او یا احتمالا کرونا ګڼل شوی وي.
ځان او نور خلک د کرونا په وایروس د اخته کېدو څخه وژغوري. د ټوخي او پرنجي پر مهال مو پزه په ماسک دستمال او یا د سنگل په واسطه وپوښئ. دستمال مو له کارولو وروسته خځه لوښي کې واچوئ. لاسونه مو له ټوخي، پرنجي او د ناروغ له څارنې وروسته په عفوني ضد مایع پاک کړئ. د کرونا وایروس د اخته کېدلو څخه د مخنیوي په موخه لاسونه مو له غذا خوړلو څخه مخکې هرومرو پریمینځئ. غوښه او هګۍ له خوړلو څخه مخکې سم پخه کړئ. که تبه، ټوخی، سردردي یا ریزش ولرئ، ډاکټر ته تر مراجعې وروسته په کور کې پاتې سئ. د ټوخي او پرنجي پر مهال مو پزه په ماسک یا پاک دستمال وپوښئ او له کارېدو وروسته یې په کثافتدانۍ کې وغورځوئ. نامینځل سوي لاسونه مو په سترګو، خولې او پزې مه وهئ. د څارویو سره د تماس پر مهال ژغورونکي وسایل که چپنه، دستکشی، ماسک، عینکې او موزی وکاروي. د ګڼې ګوڼې په ځایونو کې مو پزه او خوله په ماسک یا دستمال وپوښئ او له لاس او غېږې ورکولو څخه ډډه وکړئ. سلامونه دوستانو، زه مکنیم د چین له مرکزی رادیو ټلویزیون نه. د کرونا ویروس د مخنیوي لپاره د لاسونو پریول ډیر مهم دی. په سمه توګه د لاسونو پریول کولای سي چې د کرونا ویروس ګواښونه راکم کړي. د لاسونو پریولو پر مهال د څو مهمې نکتې په پام کې ونیسئ. لومړی، لاسونه باید په پاکو اوبو پریول سي. ګرمې او یخې اوبه د خلکو په طبیعت اړه لري. دوهم، لاسونه باید په صابون او یا ویروس ضد مایع پریولو او دا کار باید حداقل 40 ثانیې ادامه ولري. دریم، د لاسونو پریولو پر مهال و مهم ګامونه چې متخصصونو خورا مهم بلل دي باید رعایت کړو. د لاسونو دواړه ورغوي باید شو مشل سي. هر چمبه باید په دوهم لاس شو مشل سي. د ګوتو مینځونه باید په ګوتو سره شو مشل سي. د ګوتو شاوی باید په بل لاس شو مشل سي. بټه ګوته مو جلا وموږئ. نوکان مو په عمودي ډول د لاس پر ورغوي شو موږئ. دواړه لاسونه ښه په ترتیب یو په بل پسې پریولئ. تر پریولو وروسته خپل لاسونه حتمن په کاغذي دسمال یا وچ کیدونکې دستګاه صفا کړئ. د لاسونو د دې ډول پریولو په وسیله کرونا ویروس نسی کولی چې موږ ته رانږدې سي. د ستر څښتن تعالی په سپیڅلي نامه یو ځل بیا هم تاسو ته شراغلاست وایم. زه اجمل غفوري د پنځم ټولګي د ریاضي د مضمون درس مخته بیا. موضوع مو دا عام کسر او د کتاب صفحه ده، څلور اتیامه صفحه. تاسو کوشش وکړئ خپل د کتاب کتاب راواخلئ او څلور اتیامه صفحه پکښې پیدا کړئ. نو نن به د خیر سره پر مجموع کې پر کسر او په دې فصل کې به د خیر سره د کسر پر څلورګونو عملیو باندې هم بحث کوو. نو سره ځو عام کسر پیژنو. د عام کسر سره آشنا کیږو چې عام کسر څه شي ته وایي، تعریف یې په څه ډول دی او ولې ضرورت پیدا شوی دی عام کسر ته. راځو پر دې موضوع باندې لږ بحث کوو. په لومړي سر کې غواړم چې تاسو ته عام کسر تعریف کړم. عام کسر په مجموع کې دغه د کسر کلمه چې ده په خپله د مات په نامه ده، مات یا ټوټه ټوټه سوی. نو راځو کسر چې و ټوټه ټوټه سوی ته وایي، نو عام کسر څه شي ته وایي؟ د عام کسر سره ځان آشنا کوو. ښه، او یو بل شی راڅیر نسی چې په مجموع کې موږ ته سوای چې کسر پر دوه ډوله دی. یو یې عام کسر دی او دوهم ډول چې دی اعشار کسر دی. اعشار کسر نو د دې څخه موږ ته نن عام کسر وای. اعشار کسر بیا وروسته چې کله موضوع ته ورسېدلو بحث پر کوو. نو عام کسر زه تعریف یې کوو.
کچیر یو جسم پر څو مساوی برخو وویشو او د هغه څخ یو څو برخې واخلو دعام کسر پنوم سر یادیش شا مخ کی تردی چې موږ تاسو د کسر موضوع تراسو موږ تاسو د ریاضی په مضمون کې ځینې نور موضوعات لرو لکه اعداد دی بیا د اعدادو ډولونه دي او څلورګونې عملی دي هغه موضوعات چې دي ټول موږ تاسو په هغه مسائل کې کارو چې هلته موږ تاسو د بشپړ کمیت څخه بحث کوو د مثال په ډول که چیرې موږ تاسو په تر کسر مخکې موضوعاتو کې بحث کوو نو مثلا د مثال په ډول زوام چې شل چوکۍ مثلا پنځه موټره اما داسې شیان هم موږ په خپل محیط کې لرو چې هغه موږ تاسو کیدای شي چې یا په مکمل ډول هغه استعمال نه کړو او یا هم د هغه په استعمال کې موږ ټوټې ټوټې رامنځته کړو. د مثال په ډول که چیرې موږ تاسو نانوایۍ ته ولاړ سو ورته وایو چې نیمه ډوډۍ راکړه نیمه ډوډۍ راکړه نو کله چې موږ تاسو یو موضوع نیم ته رسېږي یا مثلا درېیمې برخې ته رسېږي یا څلورمې برخې ته رسېږي نو په دغسې ځایونو کې بیا موږ د کومې موضوع سره مخامخ کېږو؟ د کسر د موضوع سره. ځکه هلته بشپړ واحد نه سو موجود یعنې د بشپړ واحد پر ځای باندې موږ د یو جسم د یوې برخې څخه بحث کوو یو برخه یې راخلو مکمل جسم نه راخلو نو پر دغه اساس باندې موږ تاسو ته اړتیا پیدا کېږي چې د کسر د موضوع سره ځان آشنا کړو او پوهیږو. نو کسر چې دی د درې شیانو څخه جوړیږي چې یو سرعت دی بل مخراج دی او بل دغه دې ته خط برم ویلی سو د تقسیم علامه هم ورته ویلی سو د تقسیم په علامو کې موږ تاسو په د نورو ټولګیو په ریاضیانو کې ما دغه تاسو ته ویلي دي چې د تقسیم پنځه علامې دي د هغو علامو څخه یوه علامه دا خط بر ورته وایست او تقسیم علامه ورته وایست هر شی چې ورته وایست. ښه اوس راځو که چیرې موږ تاسو غواړو چې یو شی پر څو برخو وویشو او د هغه څخه یو څو برخې راواخلو نو دا خو د عام کسر موضوع سول او دا مو هم وویل چې کسر په لغت کې ماتولو ته وایي یعنې که چیرې موږ تاسو ته جسم د ټوټو او د برخو څخه باز کوو نو د کسر موضوع پکښې کې راغله. اوس نو د مثال په ډول سره موږ تاسو غواړو چې یو جسم یو مستطیل ډوله شکل دی دا راخلو پر یو څو برخو یې ویشو یو څو برخې یې ځینې راخلو. د مثال په ډول که چیرې داسې یو شکل ولرو ښه نو دلته به راسو دې ته به یو کسر راسم خط بر. اوس چې دا سرعت څه معنا ورکوي مخرج څه معنا ورکوي د دغې موضوع سره هم ځان آشنا کوو. اوس راسئ فرض مثال زه غواړم چې دغه شکل دغه مستطیلي شکل پر درې برخو باندې وویشم پر څو برخو وویشم پر درې برخو نو راځم د دې برخې جلا کوم دا یوه برخه دا دوه برخې او دا هم درې برخې. اوس نو دغه جسم موږ تاسو پر څو برخو وویشئ پر درې برخو باندې مو وویشئ نو دغه کسر په مخراج کې موږ تاسو لیکو څو درې. ګورئ هر جسم چې پر هر څو برخو وویشئ د هغه د کسر په مخراج کې په مخراج کې څنګه لیکو د هغه ویشل څو برخو تعداد لیکو. اوس د مثال په توګه د دغه کسر څخه موږ تاسو د دغه شکل څخه دغه یوه ساحه موږ تاسو پکار نو راځو دا ساحه به تور کړو په داسې ډول سره دا تورو فرض کړئ چې د دغه مستطیل شکل څخه دغه ساحه موږ تاسو جلا کړه. نو اوس که چیرې موږ تاسو دغه جلا سوې برخه راواخلو دغه جلا سوې برخه موږ د کسر په صورت کې لیکو. اوس که چیرې موږ تاسو څخه یو څوک پوښتنه وکړي چې دغه یو پر درې
د دغه شکل سره څه ارتباط لري؟ نو زه ډیر ساده ورته تشریح کوم، ډیر اسانه. څنګه دغه ټول مستطیل موږ پر څو برخو باندې ویشلی؟ پر درې برخو باندې. نو د کسر مخرج موږ ته ویشل شوي برخې راشي، ویشل شوي یا سوي برخې، هغه برخې چې ویشل شوي، یعنی دا معنی چې دغه مستطیلي شکل پر څو برخو ویشل شوی هغه راته راشي، او دغه صورت چې دی صورت دا موږ ته د دغه جسم اخیستل شوي برخې، اخیستل شوي، اخیستل شوي برخې راشي. هر کله چې موږ ته یو کسر ګورو نو په هغه کې دوه شیان ډېر مهم دي. یو د هغه مخرج، چې مخرج موږ ته د دغه شکل د عمومي شکل پر څو برخو ویشل شوی دغه راشي، او پاتې شو صورت یې څه شی راشي؟ صورت یې دا راشي چې د دغه جسم څخه چې پر دغه برخو ویشل شوی څو برخې اخیستل شوي. نو دې ته څه ویل کېږي؟ عام کسر ویل کېږي. بیا هم راځو یو ځل تعریف ته. موږ ته سوال عام کسر د هغه کسر څخه عبارت دی چې که چیرې موږ ته یو جسم پر څو مساوي برخو وویشو، یو جسم، یو جسم پر څو مساوي برخو وویشو او د هغه څخه یو څو برخې واخلو، دغه ته څه شی ویل کېږي؟ د عام کسر په نامه سره یادیږي، یا عام کسر بلل کېږي. اوس راځو که چیرې موږ ته راسو، دلته یو بل مثال وایي. د مثال په ډول یو بل مستطیل دی، یو بل مستطیل راخلو. دا ځل پر درې برخو یې نه ویشم، چې هر څو برخې زما زړه وغواړي پر هغوند برخو یې ویشم. ښه، فرض مثال دا ځل دا پر پنځه برخو ویشو. دا یو، دا دوه، دا درې، دا څلور، یو برخه بله به هم ور اضافه کړو، دا یې څو برخې؟ شپږ برخې. نو اوس که چیرې موږ ته د دې کسر لیکو نو په څه شکل سره یې دا د تقسیم علامه چې موږ کله ولیکل نو دا راته وایست چې دا پر څو برخو ویشل شوی؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ. نو په مخرج کې به څه اوتومات شپږ لیکم، یعنی دا معنی چې دغه مستطیل موږ پر څو برخو ویشي؟ پر شپږ برخو ویشي. اوس راشئ، د دې څخه څومره برخې موږ غواړو، څو د برخې زموږ په کار، هغه به تورې کړو. نو په صورت کې هغه اخیستل شوي برخې لیکو، د دې شکل کسر راته جوړیږي. د مثال په ډول که چیرې زما په دې کسر کې دوه برخې په کار اوسي، دوه برخې که چیرې د دې څخه واخلو، نو د دې کسر به څنګه لیکو؟ ټول مستطیل مو پر شپږو برخو ویشلی دی، د هغه څخه مو څو برخې اخیستې دي؟ دوه. نو دا په دې شکل سره لیکو چې دوه تقسیم پر څو؟ شپږ. یا دوه یې پر شپږ، په عام شکل سره چې موږ دا وایو، داسې وایو چې دوه یې پر شپږ. د دغه شکل مطابق کوم کسر چې دی عام کسر، هغه په دغه ډول سره موږ ته څنګه کوو؟ لیکو یې. راځو یو بل مثال یې وایو، یو لږ خوږ مثال به وایو چې تاسو ته هم لږ ښه خوند درکړي. د خټکي یو مثال به وایو. یو مثال یې راته ویلی دی، وایي که چیرې یو کسر مو یو خټکی راواخلو، که چیرې یو خټکی راواخلو او پر څو برخو باندې وویشو؟ پر څلورو برخو باندې وویشو. یو خټکی وای راخلو، پر څلورو برخو باندې وویشو. په څه شکل یې پر څلورو برخو وویشو؟ په داسې شکل سره کوشش کوو چې پر مساوي برخو باندې وویشو. دا خټکی هم پر څلورو برخو وویشئ، د هغه څخه مو یوه برخه د خټکي دا راواخیستل، یوه برخه د خټکي دا مو راواخیستل، په یوه غاب کې مو کښېښول، او څلور هغه پاته درې برخې چې دي هغه راخلو. چیرې ږدو؟ په یو بل غاب کې ږدو. نو اوس که چیرې موږ تاسو ته وایو چې تاسو په دغه غابونو کې د موجود خټکي نسبت راته راوښیاست، نو موږ تاسې بیا څنګه ورښیو؟ ډېر اسانه. تر ټولو لومړۍ خبره چې ده، ډېره مهمه خبره، هغه دا ده چې موږ تاسو ته خټکی پر څو برخو ویشلی. تاسو ټولو ته معلومه ده چې دا خټکیان مشتس، دا خټکی مشتس پر څو برخو ویشلی؟ پر څلورو برخو ویشل. نو مخکې تر مخکې د هر خټکی سره، د هر غاب د خټکی سره په مخرج کې څلورو کم، ځکه د خټکی پر څو برخو ویشل شوی؟ پر څلورو برخو ویشل شوی. ښه، اوس راشئ دلته چې کم غاب موجود دی په هغه کې
درې برخې خټکی موجود دی. څو برخې خټکی موجود؟ درې برخې. او دلته چې کوم غاب دی په هغه کې څومره خټکی موجود دی؟ یوه برخه خټکی موجود دی، هغه درې برخې نور نه دی اخیستل سو. نو اوس راځو د دې عام کسر چې ښوی ډېر آسان مخرج کې خو زه ځکه څلور لیکم چې خټکی په عمومي شکل سره پر څو برخو ویشل سوی پر څلور. نو د هغه څخه څو برخې دلته زموږ سره موجودې دي یا موږ اخیستې دي؟ هغه درې برخې دي، ځکه دلته تورې شوې برخې درې دي، یو دوه درې. او پاتې شو نو د دغه خټکي شول موږ ته په عام کسر سره څنګه وکړل؟ څلور درې پر څلور، درې پر څلور. دا مانا چې خټکی پر څلور برخو ویشل سوی دی، د هغه څخه درې برخې دلته موجودې یا اخیستل شوي دي. او راځو د دې کسر چې ښوی څنګه ښوی ډېر آسان. خټکی بیا هم پر څلور برخو ویشل سوی، خو یوه برخه یې راخیستل سوې. نو دا داسې لیکم چې یو پر څو؟ پر څلور. یو پر څلور. د دې څخه نو هدف دا دی چې دا خټکی مو ټول پر څلورو برخو ویشلی دی، او د څلورو برخو څخه مو فقط او فقط څومره برخې راخیستې دي؟ یوه برخه مو راخیستې، یوه برخه مو راخیستې. وروسته موږ تاسو ته یو بلې موضوع سره مخامخ کیږو چې هغه د کسرونو پرتله کول یا مقایسه کول دي، چې په هغه موضوع کې بیا موږ تاسو پر دې باندې هم بحث کوو چې په دغو دوو کسرونو کې لوی کسر کم یو دی، لوی کسر کم یو. هغه به بیا انشاءالله پر خپل وخت سره هغه موضوع هم یادونه به یې وکړو. خدای دې وکړي چې په دغه مثال باندې مو هم سر راسره خلاص شوی. اوس راسه یو بل کوچنی مثال یې وایو. یو دایره راخلو، دایره، دایروي شکل انشاءالله تاسو پیژنئ. دغه د دایرې شکل راخلو، پر دریو برخو باندې ویشو، پر درې برخو باندې ویشو. فرض کړئ چې دا یو دایره ده، دغه دایره موږ تاسو پر څو برخو باندې ویشو؟ پر درو برخو باندې ویشو، پر درو مساوي برخو باندې، پر درو مساوي برخو. اوس راځو د دغه دریو برخو څخه دوه برخې رنګو. دغه برخې به رنګ، اوس چې مو دا برخې کله رنګ کړلې نو پاتېږي هغه یوه برخه، بلای پاتېږي هغه برخه به هم دغسې پرېږدو. اوس دغه تورو سو برخو او د رنګ سو برخو او هغه ساحه چې هغه نه ده رنګ سوی، د هغو دواړو څه شي لیکو؟ کسرونه یې لیکو. زه به یو بله دایره هم رسم کړم هغه د نه رنګ سوی برخې لپاره. ښه، اوس راځو دغه ساحې چې تورې دي دا به ولیکو. توره سوي ساحې یا رنګ کړی سوي ساحې. ښه، اوس راځم د دغو دواړو دایرو په دغه لومړي مثال کې د دې د رنګ سو برخو نسب هغه کسر چې دی هغه لیکم، او په نابله برخه کې د نه رنګ سوي غیر رنګ رنګ برخې هغه کسر لیکو. ښه، راسه اوس که چیرې وغواړو چې د رنګ کړای شوي دایرې دغه رنګ کړای شوو برخو نسبت ولیکو نو څنګه لیکو؟ په مجموع کې موږ تاسو دغه دایره پر څو برخو وویشل؟ پر دریو برخو باندې، یو دوه درې. نو موږ تاسو چې کله دا د عام کسر په شکل لیکو نو لومړی د هغه په مخراج کې څه ورکو؟ د درې عدد ورکو. دا دا معنی چې دا دایره پر درې برخو وویشل شو، پر درو برخو وویشل شو. اوس که چیرې زه ستاسو څخه پوښتنه وکړم څو برخې یې رنګ کړای شوې؟ څو برخې یې رنګ کړای شوې دي؟ دوې برخې. نو د هغه څخه موږ تاسو دغه دوه په صورت کې لیکو. دا به مو د رنګ شوي ساحې کسر لیکلی. دا دا معنا که اوس موږ څخه یو څوک پوښتنه وکړي چې په دغې دایرې کې څومره برخه رنګ شوې ده، نو زه ورته وایم چې دوه پر درې برخه رنګ شوې. یعنې پر درې برخو مو دایره ویشلې وه، دوې برخې مو ځینې څنګه کړې دي؟ رنګ کړې مو. او اوس راځو د هغه ساحه چې نه ده رنګ شوی، د هغې دپاره چې دغه کسر لیکو، د عام کسر په شکل یې لیکو، څنګه یې لیکو؟ ډېر آسان. بیا هم دا دایره پر څو برخو ویشل شوی؟ پر درې برخو ویشل شوی، پر درې برخو. نو په مخراج کې څو ورکو؟ درې ورکو. اوس راشئ د دغو درېو برخو څخه کومه برخه نه ده رنګ شوی؟ څو برخې نه دي رنګ شوی؟ معلومه ده چې یوه برخه یې نه ده رنګ شوی او پاتې دوې برخې یې رنګ شوی. نو اوس موږ غواړو چې د هغه نه رنګ شوی برخې کسر په لاس راوړو. نو دلته لیکمه چې یو پر څو؟ پر درې. یو پر درې. دا به نو داسې معنا ورکړي
چې دغه دایره پر درې برخو وېشل شوې ده. د درې برخو څخه فقط او فقط یوه برخه بغیر له رنګ څخه پاته ساده پاته ده. نو د دغه موضوعاتو د تشریح لپاره او د دغسې موضوعاتو شعور لپاره موږ تاسو د څه څخه استفاده کوو؟ د عام کسر څخه استفاده کوو. اوس راځو په عام کسر کې ځینې داسې کسرونه شته چې هغه د صفر له عدد سره مساوي دي. هغه کسرونه وایو چې د هغو مفهوم د صفر د عدد سره مساوي دي. دا څه معنا لري؟ موضوع آسانه ده. راځو زه به یو دوه درې مثالونه تاسو ته ولیکم، تاسو به پخپله راته وایاست په دغو کې دا د عام کسر په شکل سره موږ څنګه لیکلی شو. کله چې تاسو دا راته وویل نو انشاءالله د عام د صفر سره د مساوي کسرونو په مفهوم پخپله پوهیږي. ښه، دا کسر به پر درو برخو باندې به دغه مستطیل موږ څنګه کو وویشو. یو بل مستطیل هم رسمو، هغه به هم پر درو برخو باندې وویشو. دا یوه برخه، دا دوه برخې او دا هم درې برخې. یو بل کسر هم رسمو او هغه هم پر څو برخو باندې وویشم؟ پر درې برخو. یوه برخه، دوه برخې او درې برخې. ښه، اوس راځم د لومړني مستطیل څخه د دې یوه برخه تورو، یوه برخه تورو. په دوهم مستطیل کې د دې دوه برخې تورو، یعنی هغه اخیستل شوې برخې مشخصوم. او په درېیم مستطیل باندې هیڅ کار نه لرم. اوس راشئ، موږ تاسو ته د کسر په شکل باندې لیکلی شو، لیکو. په دې انشاءالله پوه شولو چې موږ ته څنګه د یو شکل کسر ولیکو. تر څو نو مخکې تاسو راته وایاست چې موږ تاسو دا مستطیل پر څو څو برخو، هر مستطیل پر څو څو برخو وېشلی؟ پر درې درې برخو. ښه، نو که چیرې زه دا د کسر په شکل لیکم، داسې لیکم: دا مستطیل ما هم پر درو برخو وېشلی، دا مستطیل ما هم پر درې برخو وېشلی، او دا مستطیل ما هم پر څو برخو باندې وېشلی؟ پر درې برخو. ښه، اوس په هر مستطیل کې تاسو د را اخیستل سو هغه برخې چې موږ اخیستې دي د هغو مقدار راته وښایاست. په دغه مستطیل کې څو برخې اخیستل شوې دي؟ تورې شوې څو برخې دي؟ یوه برخه. خیر، اوسه یوه برخه. او په دغه مستطیل کې دوې برخې د هغو څخه څنګه شوې دي؟ رنګ کړای شوې دي، یعنې اخیستل شوې. او که چیرې موږ تاسو په دې مستطیل کې وګورو، آیا داسې یوه برخه شته په دې کې چې هغه رنګ کړای شوې اوسي، یعنې معنا اخیستل شوې اوسي د دغه مستطیل څخه؟ موږ تاسو په شکل کې وینو چې هیڅ برخه د دې څخه نه ده اخیستل شوې. نو دلته به زه ولیکم چې د دې څخه صفر برخې اخیستل شوې دي. څو برخې؟ صفر، یعنې هیڅ برخه نه ده ځینې اخیستل شوې. نو خو زه په ریاضیکي شکل چې لیکم دلته صفر لیکم. ده وسلو دغه کسرونو ته موږ تاسو وایو هغه کسرونه چې د صفر سره مساوي دي. د صفر سره مساوي کسرونه کم کسرونه دي؟ هغه کسرونه دي چې سرعت یې څه اوسي؟ صفر اوسي. یا د سرعت مقدار یې څه اوسي؟ صفر اوسي. وبخښئ. ښه، چې د سرعت مقدار یې څه اوسي؟ صفر اوسي. هغه کسرونو ته موږ د صفر سره مساوي کسرونه ویلای شو. یا هغه کسر چې یو جسم یې پر یو څو برخو وېشلی خو هیڅ برخه یې نه یې ځینې اخیست، هیڅ برخه یې نه ځینې اخیستې، هغه ته موږ څه شي ویلای شو؟ د صفر سره مساوي عددونه ویلای شو. اوس نو دا پرام کسر چې موږ کوم باس وکړ، ټول باس مو یوازې په هندسي شکلونو کې و. اوس آیا ستاسو سره به خامخا دا پوښتنه پیدا شوي چې آیا موږ تاسو کولای شو یو عدد د عام کسر په شکل ولیکو؟ یو عدد دی، هغه موږ اخلو مثلا د عام کسر په شکل یې لیکو، آیا کولای شو که نسو کولای؟ ولې نسو کولای؟ راځه زه مثال تاسو ته لیکم، د مثال په ډول. په دې موضوع به انشاءالله سر خلاصوي. هر هغه کسر چې سرعت یې د صفر سره مساوي، نو هغه کسر ته د صفر سره مساوي کسرونه وایي. په راتلونکو صنفونو کې کله چې تاسو لوړ ریاضیات وایاست، نو په هغه کې به دې پوهیږئ. د هر کسر چې سرعت صفر و، نو موږ تاسو وایو چې صفر تقسیم پر عدد باندې جواب یې څوره اوسي؟ صفر اوسي. نو رښتیا هم دا په صفر سره مساوي دی. خو دا بیا تاسو په لوړو ریاضیاتو کې د دې موضوعاتو سره آشنا کېږئ. اوس راځو داسې یو مثال وایو چې موږ ته وایي د یو عدد دغه نه برخه موږ ته په لاس
واو د مثال په ډول په مثال کې راکړي مثال څه وای وای تاسو د ډیر د عدد پنځمه برخه پنځمه برخه پلاس راوړي د ډیر د عدد څومره برخه پلاس راوړ پنځمه برخه پلاس راوړ هدا به د دې څخه څه شته ان تاسو راځه ته د ډیر عدد پر پنځه برخه باندې وویش د هغه څخه به نو یو برخه څوي ډیر اسانه موضوع نو موږ تاسو راځو لومړی د عدد راخلو په خپل عدد عدد راخلو د هغه په کسر کې ضربو د هغه په کسر کې ضربو مشتسته به د هغه غوښتل سره برخه په لاس را اوس دا راته وایاست چې د عدد څو دی په مثال کې مشتسته څو عدد راکړی دیرش څومره برخه یې راڅخه غوښتې وایي دغه د دیرش عدد پر پنځه وویشي پر پنځه برخه وویشي پنځمه برخه یې په لاس راته راوړي نو مشتس څه کو راځو په راتلونکي فصل کې د دغه موضوعاتو د اختصار موضوع هم را روانه ده په دغه فصل کې انشاءالله نو یو څه مخته تر مخته هم دی خو موږ تاسو کولی شو د تقسیم د عملیات څخه هم استفاده وکړه د دیرش عدد د پنځه پر عدد باندې چې کله موږ تاسو ویشو د تقسیم عملیه مو زده ده انشاءالله دلته په خارج قسمت کې شپږ ورکو شپږ پنځه څو کېږي دیرش کېږي هیڅ ډول باقي مانده شی نه پاتېږي نو موږ تاسو وایو چې څو ورسېدل پوره شپږ ورسېد او یا هم لنډ د اختصار عملیه ډېره لنډ عملیه ده مشته سه براتلون کې درسونه کې وای ان شاء الله نو ځوان چې یو پنځه هغه پنځه د قابلیت د ویشونو ویش د خاصیتونو څخه خلته استفاده کیږي یو پنځه هغه پنځه او شپږ پنځه څو ډیر او شپږ چې په یو کې زار کو دی شپږ او چې پر یو باندې و ویشو نو بیرته جواب څو روز شپږ هر عدد چې پر یو ویشو جواب یې څو روز شپږ نو کچیر زمشتای څخه څوک پښتنه کوي چې ډیر شته عدد د دیرش د عدد شپږمه پنځمه برخه مساوي کیږي په څو سره نو موږ ته سوای چې مساوي کیږي په څو سره په د شپږ په عدد سره دا شی څنګه کیږي مساوي کیږي ته وکړه کولای شي کندارې راځو ان شاء الله په دې مثال به مسرره سره خلاص شوی نو موږ ته کولای شو چې نه یوازې په عام کسر سره موږ یو اندسي شکل ښوولی شو بلکې د یو عدد یو برخه هم موږ تاسو کولی شو چې د دې موضوع په مرسته یې څنګه وکړو په لاس یې راوړو ښه یو بله موضوع هم په دغه موضوعاتو پسې پرله پسې راخیستې ده هغه هم ډېره مهمه موضوع ده راته وایي د لواحد څخه لوی کسرونه هغه کسرونه چې لواحد څخه لوی وسی یا غټ وسی نو واحد په خپل تاسو پوهیږئ عربي لفظ دی د یو په معنا دی نو اوس لواحد څخه لوی کسرونه کوم کسرو ته ویل کیږي هر هغه کسر چې د یو څخه لوی وسی په راتلونکي مخکې درسونه کې موږ ته سوای واقعي کسر غیر واقعي کسر د واحد څخه لوی کسرونه په خپل غیر واقعي کسرونه کم کسرونه هغه کسرونه دي چې مطلب صورتونه یې تر مخرجونو لوی دي ښه که چیرې زه تاسو ته یو هندسي شکل ولیکم یو هندسي شکل او هغه راواخلم پر څلور برخو باندې وویشم پر څو برخو پر څلور برخو باندې وویشم دا زه په کومو شکلونو سره لیکلی شم تاسو ورته ګورئ په لومړي سر کې راځم دا داسې لیکم د دغه هندسي شکل څخه دوه برخې راخلم اغه دوی برخې نور پرځدم په دې شکل سره مولک نو کده دې کسر لیکو څنګه لیکو دا خو اس مشتس پر څلور برخو ویشل دا ام پر څلور برخو باندې ویشل سوې دی خو د څلور برخو څخه په کټ در رسم سی برخې څو دي دوی برخې دي نو د دې کسر کزه لیکم دا سی لیکم یعنی دا معنی چې دا مشتس پر څلور برخو ویشل دا غځ خو دوی برخې اخیست دا شکل کې چیرې زده سی ولیکم چې درې برخې راواخلو د دغه شکل څخه نو بیا څنګه لیکلی شم داسې لیکلی شو
سه وسنه ټول دا مربا چې دا د مربا شکل چې ټول مش پر څوبر خو شل پر څلور برخو مې شل دا غت خم څوبر خیره خستې دلته درې برخې مرخص درې برخې مرخص دا خو هم مشتس لیکلای شو ډیر آسان خو کچیر مشتس دا سی وکړو چې دا یو دانه مربا مکمل راوخ په خپل دغه شکل مکمل څلور سره هغه کوم ویشل سی برخې چې دی ټول راوخ او د دې سره په څنګ کې یو دانه برخه بل هم اضافه کو یو برخه بل هم اضافه کو اوس نو سوال په دغه ځای کې چې دغه شکلونه خو زه ډیر آسانه لیکلای سم هیڅ مشکل نه پکښې لرم وس نو دا ویشل څو پر څلور برخه دی دا غځخه دا یو برخه بل هم زاپور سره راکړی دا یا راخستل سره نو دا ز په څنګه شکل سره لیکلای سم ډیر آسانه ګوره دا سره کم چې پنځه پر څلور څو پر څلور پنځه پر څلور بیا ورسته مشته په غیر واقعي کسرونو او واقعي کسرونو کې بیا دې موضوع ته اشاره کو وس وګوره دا سی امکان هم نه لري چې مشته یو شی پر څلور برخه ووي شو دا غځخه پنځه برخه راوخ ګوره هغه د کسر واقعیت تقریبا تر پښو لاندې کیږي خو دلته یو شی بل ور اضافه کیږي یو شی بل ور اضافه کیږي هغه دا دی چې کله کله مشتس مثلا ننوایی ته ولاړ شو مشتس وایي چې یو نیمه ډوډۍ راک څو نه ډوډۍ راک یو نیمه ډوډۍ نو اوس که چیرې ته یو نیم راواخلې مثلا یو پوره نیم نور ورسره یعنې که چیرې مشتس دا په د کسر په شکل سره مکمل د کسر په شکل سره شوي نو غیر واجب کوی دا موضوعات را روان دوه په یو کې د دوه جمع یو د څو درې پر دوه درې که چیرې پر دوه وشي رښتیا هم یوه نیمه کیږي اما اوس نو درې پر دوه خو داسې که مشتس کسر ته ګورو چې یو کس یو شی دی موږ پر دوو برخو ویشلی دی درې برخې مو ځینې اخیستې دا د واقعیت څخه لیر دی نو پر دا اساس موږ دلته وایو چې دلته یو صحیح عدد پټ دی یو صحیح عدد دا معنی چې یوه برخه د دغه جسم څخه مکمله راخیستل سوې ده او د کسر برخه هم ورسره ده دا معنی چې د دغه مربع څخه مکمل څلور برخې خو موږ اخیستې دي چې راخیستې مو دي یعنی دا خو یو مکمل شو مربع مکمل شو او د هغه تر څنګ یوه برخه بل مهم ورسره اخیستې د پر څلور برخ چې شل یو برخه بل هم ځنه اخیسته نو یعنی تقریبا یو پوره او پین سلرم برخه نور هم یو مقدار ور سره دی نو دا کسرونه ته مشت سوای کم کسرونه لواحد څخه لوی کسرونه هر هغه کسر چې تر ویشل سو برخو ډیره برخه په شکه کې موجوده تر ویشل سو برخو ډیره برخه په شکه کې موجوده هغه ته مشتس چې شوای لواحد څخه لوی کسرونه یا بل استلام د دې لپاره کارولای شي چې سم ویلای شي هر غیر واقعي کسر هر غیر واقعي کسر لواحد څخه لوی کسر دی لواحد څخه څنګه دی لوی کسر دی څه اوس راځو فقط واقعي او غیر واقعي کسرونو پر موضوع باندې لږ رڼا اچو پیژنه په راتلونکي ورځو کې به بیا انشاءالله تعالی معادل کسرونه شروع کوو شراس واقعي کسر غیر واقعي کسر ډیر آسانه تر اوسه پورې چې موږ تاسو کم کسرونه ویلي دي بغیر د دغه مثال څخه ټول تقریبا واقعي کسرونه دي ښه راځو هر هغه قصر لومړی به ولیکم واقعي قصر عام قصر دغه دوه ډولونه لري یو یې واقعي قصر دی بل یې غیر واقعي قصر نو واقعي قصر کم قصر ته ویل کیږي زه به تعریف درته ولیکم هر هغه قصر چې سرعت یې تر مخرج چې سرعت یې تر مخرج کوچنی وي واقعي کسر بلل کیږي د مثال په ډول مخکې موږ ته یو مثال وویل که چیرې مثلا دغه دایره راواخلو پر څلورو برخو یې وویشو د هغه څخه یې څو برخې راواخلو یوه برخه یې راواخلو نو دا د کسر په شکل داسې لیکو پر څلورو برخو مو دا دایره ویشلې ده د هغه څخه مو څو برخې راخیستې فقط یوه برخه دغه ته یو واقعي کسر وایي کوم کسر ته واقعي ځکه واقعیت لري اوس ورته وګوره دا دایره پر څلورو برخو ویشلې ده یوه برخه مو ځینې اخیستې ده دا یو حقیقي موضوع ده واضح موضوع ده هر څوک په دې پوهېږي
اوس راځو غیر واقعي کسر وای تاسو ته دا موضوع نور هم واضح کیږي. غیر واقعي کسر بیا کم کسر شه. غیر واقعي کسر هر هغه کسر چې سرعت یې تر مخرج لوی وی. غیر واقعي کسر بلل کیږي. غیر واقعي کسر بلل کیږي. د مثال په ډول اوس موږ تاسو راځو یو کسر وای لکه مخکې چې مو مثال و پنځه پر څلور شکل یې ما تاسو ته مخکې در وښود. اوس نو یو جسم مو پر څلورو برخو ویشلی دی، آیا دا امکان لري چې د هغه څخه موږ پنځه برخې واخلو؟ ټولې برخې یې څلور دي او د هغه څخه موږ تاسو پنځه برخې راخلو، دا خو نو امکان نه لري. نو پر دغه اساس باندې موږ تاسو عام کسر وایو چې پر دوو برخو ویشل شوی دی، چې یو یې واقعي کسر دی او بل یې غیر واقعي کسر دی. نو د نن ورځ دپاره موږ تاسو خپل درس پر همدغه ځای باندې پای ته رسو او تر بیا چې زه ستاسو په خدمت کې حاضرېږم، ستاسو څخه د خدای په امانۍ کوم ستاسو سره، او همدارنګه د کرونا د وایروس د خپرېدو کوم تشویش چې موجود دی کوشش به کوو انشاءالله چې د هغه دپاره کوم تدابیر ټاکل شوي دي او کوم قوانین او مقررات چې موږ تاسو ته او کوم پیشنهادات او سپارښتنې چې صحت عامې او همدارنګه د حج اوقافو وزارتونو موږ ته کړي دي، نو کوشش به کوو چې د هغو مطابق عمل وکړو تر څو د دغه وایروس څخه خوندي ساتل سي. اوس مننه. د هلمند والی تورن جنرال محمد یاسین خان په هلو ځلو سره د هلمند ولایت د لوستې ځوانانو لپاره د زده کړو بل فرصت ترلاسه کړل. هلمند والی چې تېره اونۍ یې کابل ته سفر درلود، په کابل کې د یوې علمي کمپنۍ سره تر ناستې وروسته په هند هیواد کې د لیسانس او ماسټرۍ په کچه د لوړو زده کړو نږدې 50 بورسونه د هلمند ولایت ځوانانو ته ترلاسه کړي دي، تر څو هلمندي ځوانان د هندوستان په معتبرو پوهنتونونو کې خپلې لوړې زده کړې وکړي. زده کړې په هندوستان کې سلسله نه وړیا بورسونه، اسانتیاوي د پوهنتون او سیمستر فیس وړیا، لیلیا وړیا، روغتیایی بیمه وړیا، درې وخته ډوډۍ او د تحصیلي بورسونو په اړه کرم مشوره ورکول وړیا، د اړتیا وړ اسنادونه د ماسټرۍ لپاره ډیپلوم، ترانسکریپټ په انګلیسي ژبه، تذکره په انګلیسي ژبه، د پاسپورټ رنګه کافي، د محصل د لاسلیک نښه، د لیسانس لپاره اړین اسنادونه، د مکتب شهادتنامه، د مکتب درې کلنې نمرې په انګلیسي ژبه. همدا اوس په اسانه شکل سره د وړیا بورسونو لپاره د هندوستان په بهترین پوهنتون کې ال یو کې نوملیکنه وکړئ. د کې ال پوهنتون د بیګنیګام په ښار کې د کرشنا سمندر ته نږدې د هوایی ډګر څخه په 2 کیلومتره فاصله کې موقعیت لري. د کې ایل پوهنتون د خپل محصولونو د راتلونکو لپاره بهترین تحصیلي پروګرامونه په نړیواله کچه وړاندې کوي. 100% کاري ضمانت د محصولونو لپاره وي. ولې کې ایل پوهنتون د هندوستان د هندي هیواد اندرا پرادیش په ویج آدا ایالت کې موقعیت لري. په 1980 او 1981 کال کې تاسیس شوی دی. د ALCTV د کمیټې لوري تایید شوی د هندوستان په خصوصي پوهنتونونو کې مخکښ پوهنتون دی. کې ایل پوهنتون د تحصیلي درجه بندي په لیست کې په 50 درجه قرار لري. د اداري او مدیریت د تدریس په برخه کې 50 درجه پوهنتون دی. په اندر اپردیش کې د انجنیری په څنګه کې مخکښ پوهنتون دی. وظیفوي تضمین یې 100% دی. نور هغه کسان چې انټرنیټ ته لاسرسی نه لري او یا هم د کومې ستونزې له کبله نسي کولی آنلاین نوملیکنه وکړي، کولی سي د ذکر سوي اسنادونو رنګه کاپي د ولایت مقام د بشري سرچینو ریاست ته وسپاري او یا هم د ضرورت په وخت کې د لاندې شمیرو سره اړیکه ونیسي. د ټلیفون شمیرې 0 28 300 8، د ټلیفون بله شمیره 0 26 400 او بیا 0. د نوملیکنې وروستۍ نیټه د 2020 کال د اپریل 10. د افغانستان د اسلامي جمهوریت د عامه روغتیا وزارت خبرتیا. ګرانو هیوادوالو،
که په تیرو دوو اونیو کې د چین یا ایران هیواد څخه راګرځېدلې یاست او یا په کرونا ویروسي ناروغۍ اخته ناروغ سره په نږدې اړیکه کې پاتې سوي یاست او د طبي ټوخي، ریزش او سالنډۍ په څیر نښې نه لري، لاندې سپارښتنې په پام کې ونیسئ. لږ تر لږه دوه اونۍ په کور کې پاتې سئ. لاسونه مو په ورځ کې څو ځلې په اوبو او صابون ومینځئ او یا د میکروب ضد مایع وکاروئ. غونډو او د ګڼې ګوڼې څخه ډک ځایونو ته مه ځئ. نور وګړي په ځانګړې توګه تر خطر لاندې کسانو لکه ډېر عمر لرونکي کسان، تر دوو کلونو کوچنۍ ماشومانو، امیدوارو میرمنو او د شکرې، زړه، تنفسي او سرطانونو په ناروغیو اخته کسانو سره لاس او غاړې ورکولو څخه کلکه ډډه وکړئ. د غاښونو برس، روی پاک، ځان پاک، ګیلاس، بشقاب، کاچوغې او کاشوغ پنجې په څیر شخصي وسایلو له شریکولو ډډه وکړئ. جدي پاملرنه. که چیرته تبه، ټوخي او سلنډې لرئ او د ایران او یا چین هیواد څخه راګرځېدلې یاست، نو د کرونا ویروس ناروغۍ د خپرېدو څخه د پر وخت مخنیوي او تشخیص لپاره د عامې روغتیا وزارت د روغتیایي معلوماتو مرکز 1600 وړیا شمیرې سره په اړیکه کې سئ. گرانو هیوادوالو، د افغانستان حکومت فیصله کړې چې د کرونا ویروس د مخنیوي لپاره دی په ټولو رسمي او غیر رسمي تجمعاتو بندیز ولګوي. د ودونو سالونونه، حمامونه، تفریحي پارکونه، حوضونه او د خلکو د راټولېدو نور ټول ځایونه رسمن بند سوي دي. کوم تجار او سوداګر چې د دې فیصلې څخه تخلف کوي هغوی سره به قانوني چلند کیږي. ستاسو ټولو نه هیله لرو چې تجمعاتو ته له ورتګ جدا ډډه وکړي او که چیرې ډیر عاجل کار ونه لري لطفا خپلو کورونو کې پاتې سئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د هلمند ملي رادیو تلویزیون ګرانو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه می قبول کړئ. هلمند جن چې روغ او جوړ بس، لکه څنګه چې د کورونا د ویروس له امله زموږ درسې بهیر درېدلې وو، نو استاد څخه می هیله دا ده چې زموږ دغه درسې بهیر د تلویزیون له لارې تعقیب کړئ او کوشش وکړئ چې خپل درسونه پر وخت باندې وایست. نو راځو خپل درس ته. نن زموږ درس عنوان دی د منشور، مساحت او حجم. لومړی موږ یو منشور دا دی راوړی دی چې دغه ته منشور ویل کېږي. دې ته منشور ویل کېږي چې دا اول ځل لیکن د منشور منشور تعریف یا په منشور برسم کولته تاسو نقطه نقطه وهو بیا د دې ځای څخه پیلو تاسو مسلسل نقطې وهو تر څو چې موږ دغه راست بیا د دې ځای څخه تاسو مسلسل څو دې ځای پورې نو دا نقطه داسې وسلو ورسره داسې څو او دا هم د یې پاسه داسې وسلو بیا دا خط دا دوه کنجان سره وسلو اوس نو دې ته نومان ورکوو که دا قاعده زه څه روښانه کړم په دې سره قلم وسره داسې بیا تر دغه ځایه پورې دې ته نومان ورکوو ورته فرض مثال دا د ای دی دا راس یې دا ځای ای دی دا ځای بی دی دا راس او دا راس هم سی دی دا ځای دغه راس چې دی دا ای زبر دی او دا راس چې دی دا
دا بی زبر دی او دا رسمو سی زبر دی. تر ټولو د مخه د مشهور تعریف ترازو د منشور تعریف ترازو منشور هغه منشور یو هندسي منظم جسم دی چې د مخامخ جانبي سطحو سطح سره مساوي او موازی دی او د مخامخ سطحو زاویه یو پر بل انطباق منونکي دی. د منشور تعریف: منشور هغه هندسي منظم جسم دی چې جانبي سطحې چې دا سطح او دا سطح دا سطحې یو د بل سره ام مساوي دي ام موازي دي او د مساوي سطحو زاویه یو پر بل انطباق منونکي دي. لومړی د منشور قاعده د هغه ارتفاع او جانبي سطح پیژنو. دغې برخې ته چې داسې ده دغه برخه دې برخې ته وایي د منشور قاعده. دا برخه د منشور قاعده ده. دا برخه داسې بیا زه داسې تر دې ځای پورې لا نور هم زه داسې دې برخې ته وایي د منشور د منشور جانبی سطح د منشور جانبی سطح ده او دغه خط ته وایي موږ په تعریف کې داسې وایو دغه برخې ته بیا ارتفاع وایي دې ته د منشور ارتفاع. ښه، دوم د دې څخه راځو اوس موږ د منشور ارتفاع تعریفوو. دوم د منشور ارتفاع د منشور د دوو قاعدو ترمنځ د منشور د دوو قاعدو ترمنځ فاصله د منشور ارتفاع وایي. د منشور د دوو قاعدو ترمنځ فاصله ته د منشور ارتفاع وایي. اوس به درته وپېژنو په دغه شکل کې به وپېژنو د منشور د دوو قاعدو. یوه قاعده دغه لاندې برخه ده چې زما په لاس باندې پرته ده، دا برخه ده، او یوه قاعده یې هم دا برخه ده. نو دغو دوو قاعدو ترمنځ دغه فاصله ته د منشور ارتفاع وایو. د منشور د دوو قاعدو ترمنځ فاصله ته د منشور ارتفاع وایو. د منشور جانبي سطح د منشور هغه برخه د منشور هغه برخه چې د دوو قاعدو ترمنځ قرار لري د منشور سطحه
سطح بلل کیږي. د منشور جانبي سطح د منشور هغه برخه چې د هغه چې د دوه قاعدو ترمنځ قرار لري د منشور د سطح بلل کیږي. د منشور جانبي سطح د منشور هغه برخه چې د دوه قاعدو ترمنځ قرار لري د منشور سطح بلل کیږي. اوس په دغه شکل کې غواړو چې دغه برخه وپیژنو. دا د منشور یوه قاعده ده او دا د منشور بله قاعده ده. د دغو دوه قاعدو ترمنځ دغه برخې ته د منشور جانبي سطح وایي. دې برخې ته هم جانبي سطح یا مخ ویل کیږي او دې برخې ته هم د منشور جانبي سطح یا مخ ویل کیږي. څلورم د منشور د جانبي سطح شمیر که د منشور قاعده مثلث وي که د منشور قاعده مثلث وي نو د منشور جانبي سطح درې دي. او که د منشور قاعده مرباوی نو د منشور جانبي سطح څلور دی. یعنی د جانبي سطح یا د جانبي سطح د جانبي سطح تعداد د قاعدې د زولو په شمیر پورې دی. شمیر پورې اړه لري. د منشور جانبي سطح شمیر که د منشور قاعده مثلث وي نو د منشور جانبي سطح درې دي. که د منشور قاعده مربع وي نو د منشور د جانبي سطح څلور دي. یعنی د جانبي سطح تعداد د قاعدې د زولو په شمیر پورې اړه لري. چې اوس به دا برخه دلته هم وپیژنو. اوس که دغه منشور ته موږ وګورو او د زولو شمیر ته وګورو، دا منشور چې دی دا مثلث القاعده منشور دی. د دې منشور زولې درې دي. دا یوه زوله ده، دا یې بله زوله ده او دا یې بله زوله ده. نو دا درې زولې لري، نو د دې جانبي سطح هم درې دي. یعنی د قاعدې د زولو په شمیر پورې اړه لري. څرنګه چې د دې قاعده درې زولې ده، نو د جانبي سطح شمیر یې درې دی. بل موږ ویل که چیرې د منشور قاعده مربع وي، نو د جانبي سطح شمیر به څلور وي. د دې منشور دا قاعده چې ده دا مربع شکل لري، او یعنی د زولو شمیر هم څلور دی. دا یوه زوله، دا یې دوې زولې، دا یې درې زولې او دا یې څلور زولې. نو څرنګه چې قاعده یې څلور زولې ده، نو د دې د جانبي سطح
شمیر هم څلو دی دا یو وجه یا مخ دا یې دوهمه دا یې درېمه او دا یې هم څلورمه او بل موږ دا وایو که چیرې د جانبي سطح تعداد چې دی د قاعدې د ذلو په شمیر پورې اړه لري که چیرې قاعده یې فرض مثال لکه د دغه مشهور ده چې دا په خپله پنځه ذلي دی نو د دې قاعده چې د پنځه ذلي دی نو د دې د جانبي سطح شمیر پنځه ذلي دی او دې ته وایي پنځه ذلي منشور که چیرې قاعده یې شپږ ذلي وي نو هغه ته موږ وایو شپږ ذلي منشور یعنی په ترتیب سره موږ کولی شو چې داسې مخته لاړ شو که چیرې قاعده اته ذلي وي اته ذلي منشور قاعده درې ذلي وي درې ذلي منشور څلور ذلي وي څلور ذلي منشور یعنی موږ دې د جانبي سطحو شمیر چې دی او بل نوموالی چې ده د هغه له قاعدې څخه کوو پنځم د منشور حجم د منشور حجم کله چې موږ غواړو د منشور حجم پیدا کړو نو موږ څه وایو د قاعدې مساحت ضرب په ارتفاع کې د دې قاعدې مساحت په ارتفاع کې ضربوو چې دې ته د منشور حجم ویل کیږي د منشور حجم مثلا کیږي د قاعدې مساحت د قاعدې مساحت ضرب د ارتفاع د قاعدې مساحت ضرب د ارتفاع د منشور حجم مثلا کیږي د قاعدې مساحت ضرب د ارتفاع اې داسې کالې څو کچیر موږ د منشور حجم په مسره وښیو نو وی مثلا کیږي د قاعدې مساحت په بي سره وښیو قاعده بي ده او ضرب د ارتفاع یا کولی شو چې داسې هم ولیکو چې وی مساوي کیږي مساحت د قاعدې ضرب د ارتفاع چې دا د منشور د حجم پر مول دی وی مساوي کیږي مساحت د قاعدې ضرب د ارتفاع شي مرکزو تخته پاکو چی نور شان ولیکو د منشور حجم مساوي کیږي د منشور حجم مساوي کیږي د قاعدې مساحت ضرب ارتفاع که د منشور حجم په وی سره وښیو نو وی مساوي کیږي د قاعدې مساحت په بي سره وښیو او ارتفاع په وی سره وښیو نو داسې لکه څه چې وی مساوي کیږي مساحت د قاعدې ضرب ارتفاع د منشور جانبي مساحت منشور جانبي مساحت مساوي کیږي د قاعدو محیط ضرب د ارتفاع یا داسې لیکو چې اس مساوي کیږي د قاعدې محیط یعنی اس مساوي کیږي د قاعدې محیط
محیط که موږ په پی سره وښیو نو دا به پی کو پی زر دی اچ چې دا یې د منشور د جانبي سطحو مساحت فرمول دی. د منشور جانبي مساحت د قاعدو محیط ظرف ارتفاع کې ضربو چې دا د منشور جانبي مساحت دی. که موږ د منشور جانبي مساحت په اس سره وښیو او د قاعدو محیط یې په پی سره وښیو ارتفاع په اس سره وښیو نو داسې لیکلی شو چې اس مساوي کیږي په پی ضرب دی اچ سره. د منشور کلي مساحت د منشور کلی مساحت د منشور کلی مساحت چې مساوي کیږي د جانبي سطحو مساحت جانبی سطح مساحت جمع د قاعدو مساحت د منشور کلی مساحت مساوي کیږي د منشور کلی مساحت مساوي کیږي د قاعدو مساحت جمع جانبی مساحت. که چیرې موږ د منشور کلی مساحت که موږ په چیرې په ای سره وښیو نو ای مساوي کیږي په دوه ای مثبت دو ای مثبت اس یا پی اچ. هلته په شکل کې په شیم دا زموږ منشور دی او موږ غواړو چې د ده د منشور کلي مساحت پیدا کړو نو موږ داسې وایو چې د جانبي سطحو مساحت جانبي سطح یعنی دا سطحه دا سطحه دا سطحه د دغو مساحتونو چې جمع کړي او بیا د قاعدو مساحتونه دا قاعده او د دې قاعدې مساحت سره جمع کړي دې ته د منشور کلي مساحت یا ټول مساحت ویل کیږي. د منشور کلي مساحت د منشور کلي مساحت مساوي کیږي د جانبي سطحو مساحت جانبي سطحه دا مخ د دې منشور دا مخ یې او دا مخ یې دا درې مخونه د دې مساحتونو سره جمع کړو او بیا د دغو د دې قاعدې او د دې قاعدې مساحتونه سره جمع کړو دا ټول چې مو سره جمع کړل د منشور کلي مساحت دی. نو چې ای مساوي کیږي په دوه ای جمع اس سره لیکل کیږي اتم مثال د مثلث القاعده منشور کلی مساحت او حجم پیدا کړی په داسی حال کی چی قاعده ای مثلث وی قاعده ای مثلث متساوی الاضلاع مثلث وی قاعده ای متساوی اضلاع مثلث وی چې هر ضلع یې دوه سانتي متره او ارتفاع یې ارتفاع یې څلور
سانتي متر وي. اتم مثال د مثلث القاعده منشور کلی مساحت او حجم پیدا کړی په داسې حال کې چې قاعده متساوی الاضلاع مثلث وي چې هر ضلع 2 سانتي متر او ارتفاع 4 سانتي متر وي. چې دا په دغه کې خپل لومړی مثال دی په درس کې او زموږ شمیر د درس مسلسل اتم وو. نو اوس غواړو چې دا پیدا کړو. مخکې تر دې چې موږ دا پیدا کړو لومړی به موږ د دغه متساوی الاضلاع مثلث ارتفاع پیدا کړو. ځکه چې د دې قاعده په خپله مثلث دی نو د دغه مثلث ارتفاع پیدا کړو. دا چې داسې مثلث القاعده دی په مثال کې راکړی دی نو منشور لري کوم دغه څخه یې فقط یوازې یو مثلث رقمه لیکم. یا دا ا ته دا راس دی دا ب دی دا راس او دا هم س دی. مشته په سوال کې راکړی دی چې هر ضلع 2 سانتي متر ده. دا ضلع 2 سانتي متر ده. دا ضلع هم 2 سانتي متر ده. عادل ته دغه راس څخه یو مستقیم خط پر دغه قاعده باندې عمود داسې رسموم چې هغه ته اچ وي. دا چې دغه خط دا قاعده پر دوه برخو ویشله نو دا برخه 1 سانتي متر سره او دا برخه هم 1 سانتي متر سره او په مجموع کې بیا په خپل 2 سانتي متر ده. نو غواړم چې د پیثاغورس د قضیه پر اساس لومړی دغه د اچ خط قیمت پیدا کړم چې دا وتر دی. دا برخه مقابله ده او دا مجاوره ده. چې د پیثاغورس د قضیه پر اساس باندې غواړم دا قیمت پیدا کړم. نو داسې دی کوچی اچ خط دا مساوي کیږي اچ خط مربع دا مساوي کیږي د اي سي د خط د وتر څخه دا مقابله زله کومو منفي کو په خپل دا مجاور زله پلاس راکوي. نو دا اس لیکم چې اي سي خط مربع منفي سي اچ يا اچ سي د سي اچ خط مربع. نو بیا دا لري پر ځای خپل قیمت لیکو. د دې قیمت نه څه دا خو پیدا کوو. نو دا خپل پر ځای لیکم چې اچ خط مربع مساوي کیږي اي سي خط د اي سي قیمت چې دی 2 دی نو 2 مربع منفي د سي اچ قیمت دا چې پر دوه برخو ویشل شوی ده نو دا قیمت 1 دی 1 مربع. بیا لیکم چې اچ خط مربع مساوي کیږي 2 چې مربع کې څلور کیږي منفی یو چې مربع کې بخپل یو کیږي یو لیکو ای اچ خط مربع مساوي کیږي د څلور سره چې یو کم کې درې پاتېش. نو داسې لیکو چې ای اچ خط مربع دا مساوي کیږي په درې سره. اوس نو موږ یو خاصیت لرو په مساواتو کې. کله چې د مساوات له دواړو خواوو څخه عین جذر واخلو د مساوات په قیمت کې تغییر نه راځي. نو د مساوات د دې خوا څخه هم جذر نیسم د دې خوا څخه هم جذر نیسم دا دوه د جذر درجه سره ساریږي. دلته یوازې قیمت ای اچ خط پاتېږي چې دا مساوي کیږي په درې تر جذر لاندې سره. چې دا قیمت مو اوس پیدا کړي چې دې قیمت څو درې تر جذر لاندې قیمت دی. اوس نو د هرې برخې جانبې مساحت پیدا کړو. د هرې برخې جانبي مساحت دا مساوي کیږي 2 سانتي متره ضرب دي 4 سانتي متره. دا مساوي کیږي په 8 سانتي متر مربع سره.
دا چې منشور درې قاعدې لري یا درې وجه لري نو د درې د اوس بیا پیدا کړو د دریو جانبی سطحو مساحت مساحت نو دا مساوي کیږي دا چې زول یې درې دي نو درې پکښې ضربو درې سانتي متره ضرب دي اته سانتي متره مساوي کیږي درې پاتکې کی څلورویشت سانتي متر مربع. اوس نو دا مثال پاکوم دا خواته کار کوو. نو اوس د منشور د قاعدې مساحت پیدا کړو د منشور د قاعدې مساحت دا مساحت کیږي څرنګه چې دلته مثلث دی نو د منشور قاعده په خپله مثلث ده او موږ د مثلث د مساحت لپاره داسې فرمول ویلی چې اس مساوي کیږي قاعده ضرب د ارتفاع تقسیم پر دوه یا داسې کولی شو چې ولیکو چې اس مساوي کیږي یو پر دوه ضرب د بی ضرب د اچ یا کولی شو داسې ولیکو چې اس مساوي کیږي یو پر دوه بی اچ دا د مثلث د مساحت فرمول دی نو د منشور قاعده په خپله مثلث دی نو داسې دی کوم چې یو پر دوه د دغه فرمول څخه راخمه ضرب دی دوه هلته موږ ته په مثال کې قاعده راکړه سوې وه ضرب دی ارتفاع موږ ته درې درجه ضرب لاندې پیدا کړله دا دوه او د جذر دا دوه سره اقتصادېږي یوازې دا قیمت پاتېږي نو مثلا کې یو چې په دې درې درجه ضرب لاندې کې ضرب کړې په خپله به یې قیمت درې درجه ضرب لاندې شتي دا موږ د منشور د قاعدې مساحت پیدا کړي اوس غواړو چې د منشور د دوه قاعدو مساحت پیدا کړو د منشور د دوه قاعدو مساحت مساوي کیږي دا چې د یوې قاعدې مساحت یې درې درجه ضرب لاندې دی نو د دوه قاعدو مساحت به یې دوه ور ضرب کړو چې د دواړو قاعدو سي نو دوه ضرب دی درې درجه ضرب لاندې چې دا مساوي کیږي په دوه درې درجه ضرب لاندې دی او د منشور کلي مساحت پیدا کړو یا ټول مساحت ټول مساحت ټول مساحت مساوي کیږي د جانبي سطحو مساحت جمع د قاعدو مساحت ټول مساحت مساوي کیږي د جانبي سطحو مساحت موږ مخکې پیدا کړی دی چې د درو جانبي سطحو مساحت چې دا درې زولې وه نو هغه مجموعه دا ده څلورویشت ده نو لیکو چې څلورویشت مثبت د قاعدو مساحت موږ ورته وایو د قاعدو مساحت نو د دوو قاعدو د ملاسته راوړی دی چې دوه درې درجه ضرب لاندې دي دا د ټول مساحت دی یا کلي مساحت د منشور کلي مساحت دا د چیس یا کولی شو موږ داسې ولیکو چې اس ای مساوي کیږي ای کلي مساحت دی ای مساوي کیږي څلورویشت مثبت دوه درې درجه ضرب لاندې کولی شو داسې ولیکو او یا ووایو چې ټول مساحت یا کلي مساحت مساوي کیږي څلورویشت مثبت دوه درې درجه ضرب لاندې
وسه حجم پیدا کوو د حجم لپاره موږ پرمند سی ویل دي چې وی مساوي کیږي ب زرد اچ یا بیا داسې نه کله چې ویل کو چې وی مساوي کیږي مساحت د قاعده زرد ارتفاع راز دې کوم چې وی مساوي کیږي موږ ته په سوال کې قاعده څلور راکړی و نو لیکم څلور او ارتفاع مو پیدا کړل چې درې تر جذر لاندې ده دا قیمت لیکم درې تر جذر لاندې چې دا یې حجم دی زبردست پر همدې ځای باندې پای ته رسیږي لکه څنګه چې عنوان یو د منشور مساحت او حجم چې دا یې کلي مساحت سو او دا یې حجم سو نور تعریفات خو وکړله زه ګل احمد زهیر مو پر لوی او مهربانه خدای جل جلاله سپارم خپل درسونه تعقیب کړئ.